بڼه له ملي سپورټ څخه ویټ وکړه ته دې خوا تاو شه دلته عبدالله پکتین پکتین نو دغلته بیا هم تاسو ته هرکلی وایو د اوبو وقفه پای ته رسیږي د بالینګ لپاره ظاهر خان چاینامین انتخابیږي او د لیسټ ای سیالیو تر ټولو زیاتې وکټې هم د ترلاسه کړي دي ډېر په زړه پورې بالینګ ترسره کوي د په ډومیسټک کرکټ کې که وګورو کورني کرکټ کې وګورو د ده لوبې ډېره عالي ده په هره یوه لوبه کې د خپل لوبډلې په ګټه هم وکټې ترلاسه کړي دي هم یې بالونه میس کړي دي او هم یې مقابله لوبډله په فشار او ستونزو کې اچولې ده یقینا البته بالر یا بازیکن که وقت اگر سپری شود میتواند که با لاین و لنت فوق‌العاده عالی خود مشکلات را فراوان بسازد به خاطر تیم مقابل بالر است که وقت لند و لنت خود را برقرار نماید یقینا بازی نمودن بال ظاهر خان به خاطر توپ زنا خیلی دشوار و یکی از چلنج‌های بزرگ شمرده می شود بالکل ظاهر خان که وګورو په کورني کرکټ کې ډېر ښه ځلېدلی همداشان بهرنیو لیګونو کې هم ډېر ښه ثابت شوی دی هلته هم لوبې ترسره کړي ځلېدلی دی د ظاهر خان په اړه که غږېږو 40 لیسټ ای سیالیو کې د لوبې کړي دي 83 وکټې ترلاسه کړي دي او بهترینه غوره بال یې چې دی د 12 منډو په بدل کې د 6 وکټو ترلاسه کول دي چې دا د بیسټ او غوره بالینګ دی په یوه لوبه کې بیا هم ډېر په زړه پورې بال د وکټ کیپر تر ګوتو رسیږي این بار البته در این مسابقه اولین اوور خود را البته خیلی فوق‌العاده عالی با لند و لنت خوبه چیزی که ضرورت ظاهر خان پنداشته می شود چیزی که ضرورت تیمش است انجام نمودن اوور با کنترل
و کنترل ویژه چیزی که در مواصفات بالینگ ظاهر خان اکثر اوقات دیده می شود. یقینا وقتی که آغاز خوبی داشته باشد دوام و پایان فوق العاده عالی را در عرصه بالینگ با خود می داشته باشد. بالکل دلته دواړه توپ اچونکي به هم د سره ډېر په حوصله لوبه کوي، ډېره ګزاره به کوي د سره، ځکه په لیسټ ای لوبو کې د په 2 سیالیو کې 5 وکټې هم ترلاسه کړي دي چې دا د خطرناکه توپ اچونه ده. بیا هم بال لوبیږي، د منډې چانس نشته. اور پای ته رسیږي. 14 اوور وروسته 93 منډې بوست لوبډلې ترلاسه کړي دي، 2 لوبغاړي لاس ورکړي دي دوی، او مقابل لوبډلې 306 منډې هدف ورکړی دوی لپاره. ظاهر خان پاکتین پر راتګ لومړي اوور کې 5 منډې ورکړې. عبدالله مزارای د سلو توپ اچونې روزونکی د افغانستان د کرکټ د ملي لوبډلې لوبغاړی پاتې شوی، او همداشان په کورني کرکټ کې ډېر ښه ځلېدلی، د افغانستان لپاره ډېرې په زړه پورې لوبې ترسره کړي دي. بیا هم په لومړي بال کومه منډه نه ورکول کېږي، بیا هم په ځوان لوبغاړي لطف الله باندې باور کېږي، او څومره عالي لوبیږي، څومره په زړه پورې بالینګ یې ترسره کړی په لاین او لین کې د بالینګ، او څومره ښه سوینګ، څومره ښه دغه بال تاووي، او تر ډیره هڅه دا کوي چې دواړه بیټسمینان د یو غلط شاټ لپاره تشویق کړي، خو هغوی سره ذهن او فکر چې کوم دی هغه نو بیا نو ډیر لوړ دی. خو وبګورو لطف الله که حسن او رحمت شاه بریلی کیږي. یقینا نبرد خیلی سنگین و سنگین‌تر شده می رود بین لطف الله و 2 بازیکن تیم که عبارت است از ریاض حسن و رحمت شاه ظلمتی. لطف الله در اوورهای قبلی توانست که فوق‌العاده عالی بدرخشد، بالینگ فوق‌العاده بهتر را به نفع تیمش انجام دهد. بازیکنی که یقینا مواصفات خوبی در انجام نمودن بالینگ با دست چپ بالینگ سلو را دارا است. خیلی با دقت کامل البته رحمت شاه ظلمتی این بالر جوان را بازی بینماید، چیزی که ضرور است. البته در کل فلایت دلیوری قسمی که قبلا اشاره نمودیم، لطف الله یگانه راز کامیابی و موفقیتش در این بازی تا حد زیاد تصل اگه متوجه شده باشیم بال را فلایت انجام میدهد که نتیجه خوبی البته نمیتونست گرفته تا با حال رحمت شاه ظلمتی و ریاض حسن و همکاری خوب یعنی کمک خوبی در پیچ به خاطر سپینر هم دیده می شود. بالکل د یو سلوات یا میچونو کې 6209 منډې ترلاسه کړي دي، 10 سلیزې او 4 نیمه سلیزې د ترلاسه کړي دي. 10 سلیزې دا نو غټ او لوی کرکټ دی، د لیسټ کلیر دی، او بال د 4 منډو لپاره هم لوبیږي. دلته 4 منډې ترلاسه کوي. رحمت شاه کلاس لوبغاړی دی او دغسې شاټونه ترلاسه کول د ده لپاره ستونزمن نه دي، دا ډېر په اسانۍ سره ترلاسه کولی شي. یقینا یک طرف بازیکن مجرب، یک نام بزرگ، یک نام معروف و مشهور، طرف دیگر بازیکن نوجوان که اولین مسابقه لیسته خود را انجام میدهد در مقابل بازیکن فوق‌العاده عالی تیم ملی کشور و همچنان بازیکن معروف و مشهور سطح جهان کرکت. اما لطف الله است که درخشش عالی و خوب را از آن خود نموده تا به حالا. یقینا لطف الله درخشش عالی دارد اصل، چون که 2 بازیکن مجرب، 2 بازیکن کلاس گفتم میتونیم در مقابلش استاد در توپزنی، اما خیلی دشوار است بازی نمودن بال لطف الله تا به حالا. بالکل بیا هم ظاهر خان پاکتین د بال لپاره انتخابیږي، دلته شاټ لوبیږي، د فاین لیگ فیلډر شتون نه لري او بال د 4 منډو لپاره له باونډرۍ څخه بهر ورګزاریږي. رحمت شاه بیا هم 4 ترلاسه کوي. وړې ملګرتیاوې په غټو ملګرتیاو بدلیږي،
او همداشان د میس-عینک د لوبډلې موږ ولیدل د دوی لپاره پایل ډېر عالي و ډېر په زړه پورې و خو د دوی لپاره نوید عبید سره لوبغاړو ځای ملګرتیا کوله کمه ملګرتیا په غټه ملګرتیا بدلېده او دغه و چې هدف یې لوړ کړ تر 306 ورساوه خو د دوی ملګرتیا به هم وګورو یقینا پارتنرشیپ میک پارتنرشیپ تو ان چمپیونشیپ چیزی که شما اشاره داشتید رفاقت یا پارتنرشیپ رول مهم اساسی و عمده را می داشته باشد در عرصه بیتینگ به خاطر تیم یعنی اگر به خاطر تعیین نمودن هدف باشد و یا هم به خاطر به دست آوردن هدف اما ریاض حسن است که بازی متفاوت را در مقابل بالر دست چپ این بار انجام میدهد اولین بار زاهد خان با لکستم و این بار اوور پیچ بالا با سر فیلدر مداف بازی می نماید شارت حمله آور زاهد خان این بار نمیتونه که قسمه که در اوور قبلی با لاین و لینت خوب بالا انجام نمود بال اولش به طرف لکستم که به طرف فاین لیگ 4 دوش را به دست آورد این بار آفساید بال اوور پیچ که این هم استفاده خوبه بیدل آف دا بیت در ایسی مابینی بیت این نوع چانس را ریاض حسن بعد از سپر نمودن وقت البته از دست نمیدهد بالکل دواړه ډیر عالی لوبیږي کله چې د ښه بال احترام کوي لوز بالونو څخه استفاده کوي نو حتمن تا ته به بونډري راځي ته به په وکټ پاتې کېږي ته به سټې کوي ته به ملګرتیا کوي ته به منډې ترلاسه کوي دا هغه کار دی چې ریاض حسن او همداشان رحمت شاه کړی او دوی هم منډې ترلاسه کړي دي او د ښو بالونو احترام یې کړی دی په وکټ پاتې شوي دي تر دې وخته که وګورو لاس څلوریزې او درې شپږیزې راغلي دي بیا هم څومره په خندا سره دغه بال راتاو کړ این کړه دننه راغی بال او بیا هم ولوباو یقینا اندازه نمودن بال ظاهر خان پکتین خیلی دشوار است اما ریاض حسن و رحمت شاد زرمتای بازیکن‌هایی هستند که بازی زیاد را با ایشان بازی نموده در اوقات مختلف البته رو نموده این فاز بالر اسپینر بالر را که عبارت است از ظاهر خان توانمندی خوبی انجام نمودن بالای فوق‌العاده عالی و زیبا را دارد اما لاین و لنت رول مهم و عمده را بازی میکند در عرصه بالینگ نسبت به ظاهر خان البته لطف الله بازیکن نوجوان توانسته که با لاین و لنت خوب و عالی البته در کل حاکمیت خوب بالای بالینگ خود داشته باشد بالکل اتلس اوره وروسته یو سل اته منډې بوست لوبډلې ترلاسه کړي دوه لوبغاړي لاس ورکړي دي په شپږ دېرش ریاض حسن او په شلو منډو رحمت شاه لوبه کوي د دوی دواړو ملګرتیا غځېدلې ده پارټنرشیپ یا ملګرتیا مخکې روانه ده که دغه ملګرتیا همدغسې دوام کوي نو هدف ته ځانونه رسولی شي او مقابل لوبډله په فشار کې اچولی شي او کله چې ملګرتیا کېږي په وکټ پاتې کېږي نو حتما لوز بالونه به تا ته کېږي او هغې باندې څلوریزې او شپږیزې هم راتللی شي او هدف ته هم په دې وخت کې رسېدل به ستونزمن نه وي یقینا در کار از کمره لطف الله بالر دیگری همچنان طبق پلان و طبق خواست تیم البته بالینگ خوب و عالی را انجام دهد لطف الله به خاطر بار دیگر آغاز خوبی دارد در عرصه بالینگ بالر که با دست چپ بال سلو را انجام می دهد توانسته که از کنترل ویژه برخوردار نماید خود را در عرصه بالینگ توانمندی خوب داره رحمت شاه و ریاض حسن هم خیلی با دقت کامل البته بالینگ لطف الله را بازی می نماید تسل به فکر خودت در عرصه بالینگ تا به حال ظاهر خان خوب درخشیده یا لطف الله به فکر من البته بازیکن نوجوان توانسته که بالینگ زیبا و عالی را انجام دهد بالکل د دغسې دوه سترو نومونو سترو لوبغاړو په وړاندې دومره عالي لوبېدنه رښتیا هم د لطف الله د ستایلو ده څومره په ذهن او فکر سره لوبه کوي د آوټ سوینګ ان سوینګ دننه بال راتګ دا ډېر عالي دی او تر ټولو مهمه دا ده چې په سوچ او فکر سره لوبه کوي دواړه بیټسمینان مطالعه کړي دي او کله چې د دواړه بیټسمینان مطالعه کړي دي همغسې په همغه ځای کې بال هم ترسره کوي لین او لینت نه پرېږدي او دا د خوبي ده چې بالونه یې راټس کړي میس کړي دي او باور پې کېږي باور یې ساتلی دی
یقینا جایگاه خوب را انتخاب نموده در مقابل رحمت شاه، خصوصا با آسانی البته فرصت مساعد نمیکند به ایشان تا در مقابلش دوش را به دست بیاورد. ما در اوور قبلی هم دیدیم بالاخره رحمت شاه مجبور شد که استعمال قدم ها نماید. این بار هم رحمت شاه میخواست do something different، چیز مختلف را انجام دهد، چون که بازی نمودن بالینگ لطفالله خیلی دشوار به نظر میرسد تا به حالا به خاطر رحمت شاه. اما این بار هم استعمال قدم ها نفع خوبی نداشت به خاطر رحمت شاه. در کل لطفالله است که درخششالی و بزرگ را در عرصه بالینگ از آن خود نموده تا به حالا. دا ځل بال د رحمت شاه لوري د څلورو منډو لپاره له بونډۍ څخه بهر ولېږل شو. بالاخره په تنګ راغی او دغه بال یې د څلورو منډو لپاره له بونډۍ څخه بهر ولېږه. په ښه انداز سره راواخیسته. یو څه تنګ شو، مجبوره شو چې دغسې شاټ ته راشي او وتوانېده. اتیایمه څلوریزه په روان لیست ای سیالیو کې. بالاخره فرصت مساعد میشه به خاطر رحمت شاه. به طرف آف ساید از این فرصت استفاده خوب می نماید. دولت زدران څلور اورونو کې 14 منډې ورکړي دي، ویکټ نه ترلاسه کړي. په 3.50 سکندو سره همداشان خالد که وګورو دم بیا هم دلته بال ترسره کیږي. هغه وړاندې بال چې څلوریزه پې ترلاسه شوی او وروستی بال و د رحمت شاه په وړاندې. دو بالرای سلو، دو بالرای دست چپ البته در حالت انجام نمودن پارتنرشیپ در عرصه بولینگ است و همچنان در عرصه بیتینگ. دو نام معروف، مشهور و بزرگان مجرب البته نمونسته که پارتنرشیپ رفاقت خوبی را تا به حال به نفع تیم خود داشته باشد. ریاض حسن و رحمت شاه زرمتای، موجودیت ایشان به خاطر تیمش خیلی ضرور و حیاتی است. این دو بازیکن یقینا مواصفات خوبی در برقرار نمودن پارتنرشیپ دارا هستند و توانمندی خوبی دارد، مفاهمت خوبی دارد. ظاهر خان در صدد پیدا نمودن لند و لنت بهتر است. این بالش به طرف لیکست هم موقعیت داشت که این دو بال بازی کردن نه تنها به خاطر ریاض حسن، به خاطر هر بازیکن خیلی آسان است و یقینا این دو بازیکن که در کریس موجود هستند به خاطر تیم، به خاطر به دست آوردن هدف 306 و این نوع انجام نمودن بالای بالکل که وګورو ظاهر خان پکتین په 2.4 کې 19 منډې ورکړي دي. ریکوایر رن ریټ 6.23 که دوی سلو لوبه کوي نو ریکوایر دوی لپاره لوړیږي. بیا به لوبه کې نورې هم ستونزې ولاړیږي د دوی لپاره، خو دغه دواړه که ملګرتیا کوي نو چټکه لوبه هم ترسره کولی شي او چټکې منډې هم ترلاسه کولی شي. وروستی بال به ترسره کیږي. د 20 اور 118 منډې بوست لوبډلې ترلاسه کړي دي، 2 لوبغاړي له لاسه ورکړي دي. باز هم بال به طرف لکست هم قسمه که یادآوری کردیم در عرصه پارتنرشیپ به همراه لطف الله. البته ظاهر خان پکتین هم باید است مسئولیت خود را به شکل درست انجام دهد، بتواند که لند و لنت خوبی را برقرار نماید. 20 اوور به پایان رسید. 119 دوش از تیم بوست و 2 بازیکن خود را از دست داده است. در کمیونتی باکس البته جای سعادت است که باز هم خوش آمدید میگیم جناب گلارس در زبان بین المللی انگلیسی انشالله با شما کمیونتی می داشته باشه و همچنان سخنگوی کرکت بورد افغانستان جناب سعید نسیم سادات صاحب. Thank you very much, Ashrati Saib and Isa Khan Tasal. And welcome, Gul Haris. Thank you very much, Naseem Sadat.
the spokesman, the spokesperson of Afghanistan cricket board. I think it's a very good start after chasing the target of 306 runs. They lost the wicket of Hazratul Azaze. He was in a very great form. Yeah, a very good first inning and an equally going on a very well second innings too in the chase. So they have taken a good start, although they have lost their first 2 wickets. But yes, Riaz Hassan is still there with 41 runs. He was not playing in Shpagiza, had some problems, injury problems I should say, but luckily he's back. And this is what he's famous for this format, for 50 over and red ball cricket he's famous for. Riaz Hassan, one of the very talented boy, along the best batsmen of Afghanistan side, Rahmat Shah. They are constructing a very big partnership right here, rebuilding actually that innings after the wicket of Gorbaz. Masood Gorbaz lost his wicket very cheaply today, scored only 2 runs off 8 balls. Lutfullah again, the youngster, bowling his 5th over, quite impressive with the ball, lovely shot, timed it very well. The protection is there in the deep, so 1 more to the total. Actually, they are looking for a very big partnership, around 100 and 150 runs. Nasir? Yeah, one of the another very talented boy, Nasir. Yeah, senior player who has represented Afghanistan in Test cricket internationally. Lutfullah is on his debut along with Hassan Isakhel. Yes, both the guys are very talented guys, especially if I talk about Hassan. He's a marvelous boy. He has got a potential, capability, ability to go for the big shots and to actually stay for a longer time in the crease as well. The man who scored a century in his debut in first class matches. When I closely watch Lutfullah, his bowling action is pretty similar to Sharafuddin Ashraf. Yeah, you're right. It's very identical to him. So over number 21 comes to an end, 124 for loss of 2. This is the partnership so far between Riaz Hassan and the skipper Rahmat Shah. Yes, 50 runs partnerships from 61 deliveries with contribution of 21 from Riaz Hassan and 29 from Rahmat Shah, the skipper. Riaz Hassan is taking his time. As you said, he is the master of these kind of format with the white ball and as well as a red ball, 50 overs. But on the other hand, it's very difficult for him to tackle the spinners because the spinners are actually operating from the both ends. Zahir Khan Pakteen, beautifully played. But actually there was a chance and he missed that chance and the ball goes for a boundary. A lovely shot to start the over with. Yeah, it was a short delivery and Riaz Hassan easily picked up, took his time. There was a lot of break, but still he managed well to send this ball for a boundary. Despite the ball was actually turning back, but he played a very fantastic shot. Again, the same area, but this time the protection is there. 1 more to the total. Riaz Hassan is on the verge of completing a 50, but unfortunately Hazrat Lazaze, the way he was smashing the ball, it was amazing to watch. He scored 69 runs for the team of 10 overs, but unfortunately he lost his wicket, scored only 47 runs. Yeah, 2 Zazais fell short of their half centuries. In the first inning it was Afsar Zazai, and in the second inning it was Hazratullah Zazai. And what a placement that is in the extra cover. 4 more runs for Rahmat Shah. This is the class of Rahmat Shah. The way he blasted that shot to the deep extra cover was extremely worth seeing to watch. Absolutely a perfect shot. Look at that. Timing, the position of his body, and no footwork was allowed. And absolutely a brilliant shot scored by him. Yeah, I should say a proper cricketing shot. Cover drive by Rahmat Shah.
Naseem, this is a very good chance for the youngsters, especially, I'm talking about Hassan and the other youngsters, to get a lot of, knowledge and to learn a lot of the techniques from, especially Rahmat Shah. The way he is tackling these bowlers, a very perfect delivery again. The way he's tackling the bowlers, the way he is taking the singles, rotating the strike, waiting for the loose ball, and building up the partnership with his fellow. So this is extremely outstanding to watch. Nothing wrong. Last delivery of the 22nd over, a dot ball to finish. This is the end of over number 22. Bost has scored 134 runs and have lost 2 of their wickets. Yeah, they have lost 2 wickets. Hazratullah Zazai, who fell short of his 50, and then the wicket-keeper batter Masood Gurbaz. Here is the Mis-e-Ainak. In this stage, Mis-e-Ainak was 116 for 1 wicket, while Bost is in the lead, but they have lost 2 of their wickets. 134 for the loss of 2 wickets. Well balanced. 18 runs ahead, but 1 wicket behind. Yeah, that's very good analysis. 18 runs ahead, but 1 wicket behind. Yeah, definitely. But they are in a very good position to chase down this mammoth target of 306 runs. Yesterday, there was absolutely a brilliant partnership between Samiullah Shinwari and Abdul Malik. But unfortunately, Samiullah lost his wicket in the deep. But when Abdul Malik scored 100, he was not able to continue from that position. Otherwise, that target was very achievable. Right here, they need a big partnership around 40 overs. There is no need to take any kind of a risk. You play a very proper cricketing shots. There is no need to play for a sweep shot like this. And then you can stay. For the last 10 hours, even if the average required run rate is more than 8 runs, that is achievable because you have 8 wickets in your hand. Yeah, along with Lutfullah, another left-arm spinner is introduced. It's all-rounder Shahidullah Kamal. Full toss delivery. Played straight towards the bowler. Rahmat Shah missed the trick. I think he should have cashed on this one. Yeah, definitely. Shahid Kamal, marvelous with the bat. Extremely outstanding, especially in first-class matches. He scored 507 runs. 2 more to the total. Yeah, once again, we are witnessing another good partnership in the second innings. In the first innings, it was between Naveed Ubaid, who scored century, and he has his other partner, and this time it's from Riyaz Hassan and the skipper Rahmat Shah. Khalid Taniwal, the way they were actually building up the partnership for the 20 overs. They didn't lose any wicket, and the score was 94 runs there. But unfortunately, Khalid actually lost his wicket. Such like this, they need a big partnership around 100 runs or more than 100 runs. Yeah, Gularis, at a stage, it was looking like they will score around 330 or 340, but at the end, they lost some back-to-back wickets, and the bowler came back stronger, didn't let them give them a big total. And finally, they finished with 305. That was a very good technique used by actually Rahmat Shah to get all the wickets. And he didn't allow the batter to go for the big wicket, especially Naveed Ubaid wicket was very important one. The time when he was out, then the run rate and the pace of the score was actually stopped. So 141 for loss of 2 after 23. Here is the most boundaries so far in this 8th edition of List A. Bahir Shah Mahboob is on the lead with 17 boundaries,
in that first match. Naveed Ubaid, who played a brilliant knock today, scoring century, has hit 16 boundaries, while Javed Ahmadzai is with 9 boundaries, and Riaz Hassan 5 boundaries, and this name 6 boundaries. Yeah, we can't see that. But he is from Amo. I'm going to tell you his name. Amo? Amo is the team name, yeah. Yeah, no, Amo is the team name, but let me guess the name of the player. Javed Ahmadzai. Javed Ahmadzai was there. I mentioned his name. Sohail. Because Sohail also played a Probably. fantastic innings yesterday. Yeah, most probably it could be 60 runs Sohail. there, yes. Rahmat Shah scored 40 runs of 44. He's on the verge of completing a very good 50 here. Zahir Pakhtien. Good shot into the gap. The fielder is in pursuit. Going back for the second one. Great running between the wicket by these two guys. Yeah, both of the batters are in 40s. Rahmat Shah 41, Riaz Hassan 49. What a partnership this has been turning into. Let's see. Almost in each inning so far, a player has scored a century. Let's see in this innings, in this 4th inning, who will be the player who will go for a century. For the 4th century of this 8th edition of List A. Yeah, both these guys has got a golden chance today in their arm to score 100 here. Very well played again. A slight dive actually saved a couple of the runs. Scored century in the first inning. Yes. Abdul Malik in the second. Second one. Naveed Ubaid in the third. In the third. And let's see in who the is second match in first innings. Yes, and let's see who is going to score century in this 4th inning. Second match, second inning. It's also possible that both of them can score 100 there, because both of them has the ability to score the hundreds. But see, it's too early to speak about them or about the century, because almost Rahmat Shah is 55 runs away, and Riaz Hassan is 49 runs away. Yeah, they both are similar style of batsmen, classic batsmen, patient batsmen. Really classic batsman. None of them will be in hurry. Rahmat Shah scored more than 6,700 runs in List A matches. He is only 30 runs away to score 4,000 runs and to become the first Afghan player for Afghanistan to score 4,000 runs in ODIs. And I like it. You can see Zahir Khan is bowling googlies. Yes. The ball is swinging outside from the right-hander batter. So this is googly for a Chinaman. Going away. Very outstanding bowling performance so far by him. Conceded only 32 runs. Last delivery of his 5th over. Piece of advice was given by the captain of the side. Declared it a wide because he actually bowled that one towards the leg side there. Hassan requires only one more run to complete his 50 there. A dot ball to finish the 24th over. 145 for loss of 2. Riaz Hassan 49 not out, and Rahmat Shah 43. Wasn't there a half chance on the last delivery? The ball just bounced before the hands of the Zahir Pakhtien. It was a chance. Chance means that when the ball is coming right in your hand and then you drop the catch there. That's called a chance. But it was short of the field, short of the bowler. Inning summary so far: 24 overs gone, 145 runs for loss of 2 wickets. Riaz Hassan, impressive batting performance so far, 49 runs scored. On the other hand, Rahmat Shah is taking his time, but he is really excellent, pure class.
Abdullah Tarakhil is back into the action. He has bowled 4 overs, has conceded 19 runs and has been successful with 1 wicket. And that was the wicket of dangerous Hazratullah Zazai. And that was a very pivotal wicket at that stage of the time because he was explosive. The way he was playing and smashing the ball all around the ground, it was extremely outstanding to watch. Yeah, I love some of his shots. They were effortless. Yeah, he doesn't love a lot of the footwork there. He loves to go for the shots there. Such like Virender Sehwag of India and Chris Gayle of West Indies. So I love the batting of Hazratullah Zazai a lot because he used a lot of the power and strength. His strength, his power is his technique, you know. Abdullah Tarakhil, 5th over, 16 dot balls so far, 19 runs conceded and got the big wicket as you mentioned. Edged it, and the ball goes for another boundary. Welcome boundary from the bat of Rahmat Shah. Yeah, no third man there in the deep. The ball was edged and crossed the boundary line for 4 runs. Let's see the replay. That was a good delivery, comeback delivery, and very well played straight to the fielder. And now both Rahmat Shah and Riaz Hassan, one is 3 runs shy, and Riaz Hassan is only 1 run away to complete his 50 there. What do you think? Who's going to complete his 50 first? You got a good chance. Just a while ago, Rahmat Shah was 41 and Riaz Hassan was 49, but Riaz Hassan has not gotten the strike. And that's why now Rahmat Shah is nearing Riaz Hassan. Both of them are close to 50s. One is only 1 run away while the other is 3 runs away. That's Riaz Hassan's today's performance. 49 from 61 deliveries. With the help of 5 boundaries and no 6 so far. But all those 5 boundaries were really outstanding, pure class. A very elegant player. Going for a single now. Riaz Hassan got a chance to complete his 50 there. Hassan, who was given 3 chances today, but eventually got out, was not able to convert 100 there. I was thinking that he maybe score 100 because the way he was smashing the deliveries, it was absolutely outstanding to watch. Gularis, I should admire the graphics. There are some new innovations in graphics in this 8th edition of X-Bull Listed Tournament 2025 powered by Salat. And here comes the end of over number 25. Bost has scored 150 and have lost 2 of their wickets. I will be replaced by Muhammad Noor Samsor. He will accompany you for the rest of 5 hours, Gularis. Thank you very much. It's my pleasure that you were there along with me. After 25 overs, Mis-e-Ainak Knights were 144 for loss of 1 wicket and Bost are 156 runs ahead. Absolutely in a very good position. I say a very warm welcome to Samsor. Thanks a lot, Mr. Gulharis. I'm absolutely jubilant that I'm presenting commentary alongside you. This is the 8th edition Salat A, presenting by X-Bull Energy. Syed Kamal is going to bowl his 2nd over. He conceded 7 runs in his 1st over there. The part-timer not happy with the side screen, changes the side screen there. Rahmat Shah is only 2 runs shy to complete his 50 correction. On the other hand, Riaz Hassan is only 1 run shy. So Syed Kamal is going to bowl. Very good shot towards the long on region for a single.
Yeah, at the moment, both of the players, they are on 49. Riaz Hassan as well as the skipper Rehmat Shah. They have set a great foundation for the upcoming players of this time. Gets lucky, the ball is racing towards fine leg. And that brings, I think, his 50 with that thick inside edge. And now he is going to acknowledge. Absolutely brilliant batting performance by Riaz Hassan after a comeback. And let's say he was not actually there in Shpagiza. So completing his half century gave him a lot of confidence. Definitely, he played really well. He persevered. He showed resilience, perseverance, and finally, he got 50. Even though it was a 4-shot selection, he was about to get out. But he was absolutely fortunate, Riaz Hassan. This time coming down the track, but straight to the fielder and taken. Third wicket. And the catch is taken easily there. There was no need to go for that kind of a shot. And eventually the partnership is broken. The captain is not happy with that type of a shot. Not a perfect one. So he lost his wicket. The wicket is taken by the part-timer there. Absolutely a legal delivery. So look at the catch. It was really a fantastic catch taken in the covers. So Riaz Hassan is back after scoring a 50. Catch by Abdullah Tarakhel. Bowled Syed Kamal. Shahid Kamal. Strike rate was 79.99. Completely disappointed. Yeah, much needed breakthrough for Mis-e-Ainak. Significant wicket of Riaz Hassan. He came down the track. He wanted to loft it over the cover fielder, but straight to the fielder hands. And Shahidullah Kamal took significant wicket of Riaz Hassan. Soft dismissal over there at short extra cover of the Latara Hill. Big smile on his face. Big crowd is here to watch this beautiful match between the Bost defenders. Yeah, you are talking about crowd. Tomorrow will be Friday. A lot of crowd will be here and plenty spectators will be here in Nasir Jamal, one of the another very great player is there. Nasir recently completing 3,000 in first class matches. Has got a lot of experience, but that delivery was a looping one. He flighted that delivery. Riaz Hassan wanted to go for a big shot over the top of the fielder, but unfortunately he was not able to manage it quite comfortably. Execution was poor, so he lost his wicket. One more to the total. Straight away, Nasir opened his account. Yeah, Nasir Jamal is right away off the mark with a single. The skipper is 1 run shy to get his half century. This time playing on his back foot, and he brings up his 50. Another 50 for the skipper. 50 for the man of the crisis there, Rehmat Shah. Very well played innings. But now he needs to stay for a longer time there because this is a mammoth target, about 306 runs to get. Rehmat Shah so far 24 dot balls, 20 singles there, 5 doubles and 5 fours, no 6 so far on his batting. He doesn't like going for the big shots. He's such like Shai Hope, Virat Kohli, Babar Azam, number of the other players. He's a ground player and he loves to play the ground shots a lot. Excellent batting performance. 26 gone, 155 on the board for loss of 3. Yeah, you can see a report card
Riaz Hassan and Rehmat Shah, both of them, they have played really well, especially the skipper who is still playing over there, and he has set a great foundation for the upcoming players. Abdullah Tarahel, who has taken 1 wicket, this time a fuller delivery but straight to the fielder. That was a very good delivery to start the 27th over, attacking the stumps. It was shaping in delivery and very well played at the end by Rahmat Shah. Rahmat Shah knows about the importance of his wicket and the importance of this partnership, because this is quite a new partnership between them. They recently lost a wicket of well set end man Riaz Hassan. Abdullah Tarakhil down the track, very well played, but straight to the fielder for no run. Yeah, terrific fielding by Rehmanullah Zadran. Rehmat Shah, he came down the track to hit the ball over the fielder head for a boundary, but he couldn't connect it really well. The intention was quite clear. He wanted to go for a boundary, but very well fielded at the end. Again, that's the best way, to score the runs there, on rotate the strike, because you have recently lost a wicket there. So what do you need? You need a big partnership around 50 and 60 runs. The target is not now a big one, because the required run rate, you can see just 6.38 runs there, and you have a number of the new batters to come. They are very good hitters of the ball. So what do you need? You need a big partnership around 250. If you lose a wicket, then there is not a big matter. Absolutely spot on. The presence of Rehmat Shah as well as Nasir Jamal are extremely essential to stay over there for a couple of overs. Especially Riaz Hassan, who had set a great foundation for the upcoming players. The style of Abdullah Tarahel reminds me some of the former legends like Lasit Malinga as well as Shoaib Akhtar. His bowling style is very identical to him. Yeah, really identical. Actually, this style is now very famous all over the world, especially Sri Lanka and the other Asian countries. Selinga, the Melinga style. Yeah, nowadays Patirana, Patirana is there, one of the another bowler. He's totally a different bowler. I'm talking about Melinga, the way he was actually generating a lot of the pace and bowling, the toe crashing Yorkers. The man who has got 4 hat tricks in this history of ODI and Test matches. Wasim Akram follows him with 3 hat tricks there. 2 and ODI, 4. 5 hat tricks scored by Lasit Malinga. So that man is unforgettable man, a legendary cricketer, different style bowler. 157 for loss of 3 after 27. Best innings so far. Bahir Mehboob played a very fantastic innings yesterday, scored 130 of only 89 balls, and 112 today by Naveed Ubaid of 112 ball was extremely outstanding to watch. Shahid Kamal starts the new over, the 28th over there, and a single was taken. Nasir Jamal, a very busy player like a bee. He's rotating the strike, waiting for the loose ball to come, giving a lot of the chance to the non-strikers as well to play a very good innings. This time Rahmat Shah cuts it really well towards the offside, and they settle for a single. The presence of the skipper is extremely pivotal for the upcoming players, especially when you chase a big or mammoth total like 306 runs on the board. It will be
a challenging task for Bost players, but determination, perseverance will give the power to them. They are playing according to their plan. Actually, the way they are scoring the runs, the required run rate is only 6.49, and at the start it was 6.32. So extremely outstanding performance so far. Edged, and maybe the ball is going towards the boundary line there. The fielder is in pursuit. Zahir Khan Pakhtien, 2 more to the total. This is the second time that the outside edge actually worked for the batsman, Rahmat Shah. Yeah, Tekish outside edge. Shahidullah Kamal, who is bowling from the media end. Left arm orthodox bowler. He's a decent all-rounder for Afghanistan cricket team. This time comes down the track, but straight to the hands of Shahidullah Kamal. No chance for any runs. Back to the bowler. Very big crowd is present here, even though this is a second match. Hundreds of the people are present here to watch this beautiful match. As you said earlier, that tomorrow, this Friday, the day is off, we are expecting really a big crowd to come. Very well played this time by Nasir. The captain, Rahmat Shah. He is a pure class, and he is called the perfect picture for Afghanistan side whenever he is scoring the runs. Scoring the first ever 100 in test matches for Afghanistan side, 163 for loss of 3 after 28. Yeah, breathtaking view. Khalil Ahmed comes back into the attack. He was very expensive in the initial overs, but he was the man who got the wicket off. Delivery. Yeah, Khalil Ahmed wasn't very comfortable against Hazratullah Zazai. Zazai got plenty runs against Khalil Ahmed. The plan was quite clear. He was going after him, and he smashed him for a couple of the boundaries there, and he scored a lot of the runs against him. So he was the target by Hazratullah Zazai during the first 10 overs there, and that was the reason that he was really expensive today. Excellent comeback by Khalil Ahmed. Hazratullah Zazai, naturally, he is a very aggressive player. He loves to play his shots, and he changes the format of the game. If it's a T20, it's a ODI matches, he changes it in T20. If it's a T20 matches, he changes it as T10 there. Very aggressive by nature. Edged, and the ball goes for a boundary. This time there was no any man there in the deep to stop the certain boundary. 4 more to the total, and that was not a very good looking shot, but luckily he got a boundary there, Rahmat Shah. Yeah, thickish outside edge. It was a streaky boundary for the skipper. He was looking for a square cut, but it was a thickish outside edge. And finally another lucky boundary for him. The ball was shaping in, and he waited for the ball to play a square cut, but he scored a boundary. Down the track, and again he's showing some aggression there after playing that shot. Changed his mind at the end, you know. Yeah, this time around it was a slow delivery. Completely bamboozled by the delivery. Khalil Ahmed, who has great pace. He bowls with a lot of precision, accuracy.
Last two deliveries of the 29th over. Good looking shot, but straight to the fielder for a single. The way he is collecting the runs is extremely outstanding. In every over he scores 5 or 6 runs there. So far, the required run rate hasn't touched 7 runs per over and 8 runs per over. So I can easily say that they are on the track to chase down the target of 306 runs. On the other hand, Afsarzadeh needs a very different technique to use to get the wicket or otherwise to stop the runs there. The flow of the runs is continuing. One more this time for Nasir Jamal. Very well played. That's the best example for the youngsters. The youngsters and the newcomers that they are trying their luck for the next stages. Now they are playing the inter-club. So this is, whenever they are watching these guys, especially Rahmat Shah, they must learn from the way he is playing the original cricket, especially for the middle orders. Definitely, today we have 2 debutants. They are playing for Mis-e-Ainak, Hassan Sahel and Lutfullah, both of them. They are debutants. It's a great platform for them to take advantages from these chances and show and shine themselves in high tournaments like List A. Kamal continues his 4th over, already conceded 18 runs but got the big wicket, and the big wicket of Riaz Hassan. Negotiated it towards the onside for a single. Nasir Jamal. Yeah, the contribution between Nasir Jamal as well as Rahmat Shah have been really superb. They are playing sensibly and they are playing according to the situation. Beautifully played towards the offside, and they settle for a single. Now this time the captain of the side, Afsarzadeh, must think how to stop the flow of the run, because the singles and the doubles are coming very easily. And occasionally they scored a boundaries. They are a full toss. Not able to get the advantage of that one. Otherwise that ball was asking for a hit. Definitely it was a juicy full toss. But Nasir Jamal didn't take advantages from the delivery. Yeah, from behind, Sadat Saab told me it was hit me delivery. Absolutely, it was a hit me delivery and hit me for a massive 6. But I think they worry about the current situation. If they lose another wicket, so they will be in big trouble. This time coming down the track, the ball is racing towards wide leg off and they settle for a single. Some sort, but it doesn't mean that whenever there is a juicy full toss and you just respect the bowler, you need to go for that big one there. But sometimes if you are looking for a juicy full toss, if you don't hit it properly, you will be caught. So right, in the deep. Definitely. In the deep, in the crowd. So 173. One more there to the total. So the over number 30th comes to an end. 174 for loss of 3. Thank you, Mr. Samsor, for your great company. Now I have privileged to change the voices there in the commentary box. I want to call one of the very good commentator in Pashto language, Tassel, and along with him is Ashna. ډیره زیاته مننه د حارث او همدغه شانتې د سمسور څخه د چې یو سل شپږ منډې دي 3 لوبغاړي لاسه ورکړي دي او 10 اور بالاخره پیل شوی دی. خلیل احمد راغلی دی. قسم په نننۍ لوبه کې خلیل احمد تاسل یو څه زیاتې منډې ورکړي دي نسبت نورو توپاچونکو ته. بالکل
که وګورو په روانه لوبه کې خلیل احمد د خپل لوبډلې لپاره که څه هم لومړیو کې ډېر ښه بالونه ترسره کړل یو څلور اوره څومره په زړه پورې بونس څومره ښکلی بال دا ځل بیا هم د خلیل احمد له لوري د ده سره پیس شته آوټ سوینګ ان سوینګ شته خو وړاندې که بیا ملګرتیا ته وګورو د ریاض حسن او رحمت شاه ترمنځ کومه ملګرتیا چې وه هغې دوی ته یو څه ستونزې جوړې کړې یو څه د څخه زیاتې منډې راغلې خلیل احمد څخه خو بیا به هم وګورو دا یې تر کومه حده مخکې ځي خو لا هم رحمت شاه په وکټ شتون لري شته دی او مخکې تګ د دوی لپاره به وګورو چې تر کومه حده اسانېدلی شي بالکل په وکټ کې مې یو څه ایکسټرا بونس شته دی لکه څنګه چې وړاندې خلیل بال ترسره کړلی یو څه ایکسټرا بونس شولو نصر جمال چې په 14 توپونو باندې 11 منډې او رحمت شاه تر دې دمه بهترینه توپوهنه کړې ده رحمت شاه سره ترڅنګ نورو توپوهونکو ملګرتیا ښه ملګرتیا وکوله دا چې د منډو لړۍ د منډو هغه ګراپ یو څه لوړ ساتلی دی او بوست ته پکار هم د 129 منډې په 19.3 اورونو کې بالکل رحمت شاه که وګورو کلاس لوبغاړی دی د میدان هر اړخ ته لوبه کولی شي دا ځل بیا هم بال لوبیږي باونډرۍ ته بیا هم یوه منډه شته هلته په ډیپ ترمن کې ولاړ فیلډر بال ترلاسه کوي یوه منډه راځي رحمت شاه په 148 سیالیو کې 6249 منډې ترلاسه کړي دي چې دا روان لوبه کې لا هم مخکې ځي 149 لوړې منډې دي د های سکور دی چې دغه منډې ترلاسه کړي دي په 10.4 شپېته ایوریج سره دغه منډې ترلاسه کړي دي او په لیستې سیالیو کې یادونه به وکړو لاس لیزې 4 50 هم لري 502 څلوریزې 3.8 دي دغلته د رن آوټ لپاره اپیل شوی دی په ډېر کم ځای کې دوی غوښتل چې منډه ترلاسه کړي ریسکي منډه وه نو د لوبسار وروستۍ پرېکړې ته به وګورو چې د لوبسار هغه وروستۍ پرېکړه څه ده که څه هم د دواړو ترمنځ میس انډرسټینډینګ و داسې لیدل کېږي چې ناصر جمال خپله وکټ بالاخره په رن آوټ له لاسه ورکړله بالکل ناصر جمال داسې ښکاري چې وکټ له لاسه ورکړي دا او دا هم غټ زیان دی د دوی د لوبډلې لپاره د بوست لپاره ځکه ناصر جمال هم د یوې اوږدې لوبې لوبغاړی د ناصر جمال او رحمت شاه دواړه خو بیټسمین خپله وکټ له لاسه ورکړې ده رن آوټ کې د خپله وکټ له لاسه ورکړه او د نوموړي لوبه همدلته پای ته ورسېده ناصر جمال و چې ملګرتیا ونه شوه کولی او په رن آوټ یې خپله وکټ له لاسه ورکړه بال وګورو ستونزه نشته بالکل پکار هم نه و چې په دومره لنډ ځای کې دوی منډه ترلاسه کړي او دغه په نږدې ځای کې کله چې دوی منډه ترلاسه کوي او بالاخره خپله وکټ له لاسه ورکوي په دغه شانتي وختونو کې تاسل ډیر زیات مهم وي د دواړو بیټسمنانو ترمنځ کله چې دوی په شارټ پلیس کې په لنډ ځای کې دوی کله منډه اخلي نو یس نو باید موجود وي نو وخت نه وخت دغه شانتي سوی تفاهم چې رامنځته کېږي میس انډرسټینډینګ نو بیا دغه شانتي واقعیات په کرکټ کې راځي لکه څنګه چې وړاندې د نصر جمال او همدغه شانتي د رحمت شاه زرمتي ترمنځ سوی تفاهم موجود بالاخره خپل وکټ یې په رن آوټ له لاسه ورکړه د کورني کرکټ په اسمان کې د هیلو ډک سفر آؤٹ سائڈ ایچ او په سیکنډ سلیپ کې عبدالمالک نه دی توانېدلی شاټ واو ښایي چې نوي ستوري ومومي واو دې سره بلال سمې د وکټ په ترلاسه کې ایکسبول لیسټ یو ورځنی جام د ملي لوبغاړو په شتون اتم پړاو ټایمینګ په زړه پورې دی څلوریزه په ژوندۍ او قانوني بڼه له ملي سپورټ څخه بالکل په لوبغالي کې د اوبو وقفه ده خو رحمت شاه الله هم په وکټ شته او وروستی وکټ نصر جمال و چې دوی په
رن آوټ کې له لاسه ورکړی و. ناصر جمال له رحمت شاه سره ملګرتیا کوله په رن آوټ یې خپله وکټ له لاسه ورکړه او د نوموړي لوبه پای ته ورسېده. رحمت شاه سره به نوی بیټسمین د ملګرتیا لپاره راځي، د سره به ملګرتیا کوي. بالکل دا چې د میس-e-Ainak لپاره نویدو باید 112 منډې ترلاسه کړي، 115 بالې لوبولې وو. افسر خان زازي بیا په 150 باندې 45 رحمان الله زدران بیا په 11 توپونو باندې 14 او البته عیسی خیل بیا په 20 توپونو باندې 12 په توپ اچونه کې بیا ضیا شریفي قسم 53 منډې ورکړې، 10 اورونه 2 وکټې. یمار بیا په 10 کې 88 منډې 2 وکټې. سید شیرزاد په 10 کې بیا 89 او 2 وکټې ترلاسه کړې. نورزیم بیا په 10 کې 52 او 2 وکټې ترلاسه کړې وي. بالکل که وګورو بوست لپاره رحمت شاه 3 په 1 بالونو، همداشان ریاض حسن 50 په 4 بالونو، همداشان حضرت الله زازي 40 په 13 بالونو، نصیر جمال 19 منډې په 14 بالونو 2 وکټ لاسه ورکړل. همداشان کمال 23 منډې 2 وکټې په تاوان 4 اورونو کې تر اخر 26 منډې 1 وکټ 6 اوره. همداشان خلیل احمد 6.5 اوره 1 بال پاتې دی، 58 منډې ورکړي، 1 وکټ ده هم ترلاسه کړې ده. بالکل دا چې د لوبغالې هر طرف ته مینوال د کرکټ دغه نننۍ لوبې لپاره راغلي دي، قسم د دوی لپاره د سیوري ځایونه چمتو شوي دي. هغه څوک چې دوی ملي البته RTA ګوري نو له دوی نه هم هیله هم دا ده چې البته ملي سپورټ ګوري نو له دوی نه هم هیله هم دا ده چې راشي لوبغالې ته او دغه لوبه له نږدې څخه ننداره کړي. قسم سبا هم ډېره په زړه پورې لوبه ترسره کېږي. قسم سبا جمعه ده، ډېری کاروباریانو به رخصت وي نو له دوی مو هیله هم دا ده چې دغه شانتې لسټي او غټو لوبو ته رنګ ورکړي. بالکل یو یادونه به بل هم ورپسې وکړو چې پرته له ټیکټه کولی شي راشي او دلته خپل ملي اتلان له نږدې څخه تشویق کړي. سبا جمعه ده، خوندوره ورځ به وي، خوندوره د تماشې ورځ به وي، کولی شي راشي. خلیل احمد خپل اور پای ته ورسوو، 11 اوره وروسته 4 وکټې بوست لوبه له لاسه ورکړي دي، 108 بیا منډې 2 ترلاسه کړي دي. 63 رحمت شاه او نوی بیټسمین بلال ترین راغلی. وبګورو دا تر کومه حده ملګرتیا کولی شي له کلاس رحمت شاه سره. تسل بالکل پکارم هم دا دی چې باید بلال ترین د رحمت شاه سره خپل ملګرتیا جاري وساتي، زیات وخت رحمت شاه ته ورکړي، ولې په دې چې 2 یا بلونه لوبولې دي. رحمت شاه سیټ شوی دی، 3 منډې لري او بلال ترین باید په سنگل او ډبل تر څو چې دغه ملګرتیا د دوی جاري وساتل شي او زیات ریسک وانخیستل شي. بالکل بلال احمد ترین په اړه به ووایو، دا د کندهار ولایت سره تعلق لري. په لیسټ 19 سیالیو کې د بیټینګ په اړه به وغږیږو. 110 هائی سکور لري، 602 منډې ترلاسه کړي دي او دا هم د اوږد فارمټ یو ښه لوبغاړی دی، ځکه د 3 سلیزې 51 هم ترلاسه کړي ده، 15 څلوریزې او 8 هم ترلاسه کړي دي او 4 کیچونه هم ترلاسه کړي دي په دغه لیسټ سیالیو کې. دا د راتګ د لوبې دي او په نن لوبه کې چې دی به بیا هم لوبیږي. وګورو چې تر کومه حده مخکې ځي، دغه 116 هائی سکور کراس کولی شي او که نه همداشان دغه 602 منډې چې ترلاسه کړي دي نه څومره بره تللی شي مخکې. لا هم لوبه پاتې ده او د ده ملګرتیا له رحمت شاه سره. بالکل دا چې زیر خان پاکتین راغلی دی د 32 اور لپاره، لومړی بال یې په ډېر ښه شکل سره ترسره کړ، بیک فوټ راغی بلال ترین د وی مړي لپاره. دغه د پول ټاس دی او بال د بونډرۍ په لور بال د ډي پوینټ بونډرۍ په لور لوبېدلی، خو پولي ته څیرمه ښه ډګر ستنه ترسره شاید کمال و چې دغه بال یې رایسار کړه. بالکل شاید کمال د دغسې فیلډینګ تمه کېدلی شي، ځکه دا چوست لوبغاړی دی، چټک فیلډینګ ترسره کوي او همغه په نن دغه لوبه کې هم وتوانېده دغه ښه فیلډ کړي. یو ځل بیا هم دغه بال لوبیږي، د چټکې منډې هڅه کوي خو بیرته ستانیږي، د منډې چانس نشته. وړاندې همغږي ډېره زیاته مهمه ده په دغه ځای کې رننګ بټوین د وکټ، ځکه دوی وړاندې ناصر جمال هم په رن آوټ کې له لاسه ورکړی و او هغه غلطي باید بیرته تکرار نشي. خو رحمت شاه به وګورو، هوښیاره لوبغاړی دی، د سره ملګرتیا د بلال ترین.
بالکل ښه خبره ده. وړاندې د رحمت شاه او د البته وړاندې یو غلطي تکرار شوله، نو که چېرته بیا دوی غلطي تکراروي دا په دې معنا چې په لوی لاس دوی په خپله د فریشر لاندې راځي. ښه شاټ و، بهترین شاټ و او بال بالاخره د څلورو منډو لپاره لوبېږي. ویک فوټ باندې دغه بال ولوبېدلو. بالکل ډیر په ښه انداز سره دغه بال راواخیست له بونډۍ څخه بهر د څلورو منډو لپاره ولوباوه. رحمت شاه په دغسې شاټونو مشهور دی. وګورئ تاسې بال این راغی او د هم په ډیر ښه انداز سره ولوباوه د څلورو منډو لپاره. ظاهر خان خپل بالینګ ته دوام ورکوي. وبه ګورو دا یې تر کومه حده مخکې ځي. دا ځل بیا هم بال لوبېږي، هغلته فیلډر ځان رسوي، بیا هم یوه چټکه منډه د دواړو ترمنځ ترلاسه کیږي. بالکل مهمه ده د بیټسمین لپاره. هغه بیټسمین تر ډیره بریده تسل کامیاب هم دی چې ځان لپاره ګیپ ګوري، خلیګا ګوري، هماغه خلیګا ته بال لوبوي، ولې په هغې کې منډې هم ترلاسه کیږي او تر ډیره بریده د آوټ کیدو چانس هم کم وي پکې. زیر خان پاکتین د خپل د شپږم او وروستی بال ترسره کړ. بیک فوټ باندې بیا هم بال ولوبېدلو. البته 32 اورونه بشپړ پای ته ورسېدل. 4 آوټ، یو سل 4 اتیا منډې، بلال ترین په یو او رحمت شاه په 8 شپېته و. بالکل بیا به هم سټرایک اخلي رحمت شاه له ځانه سره. رحمت شاه چې په 8 شپېته منډو لوبه کوي. وبه ګورو دلته بال سیده لوبېږي بالر ته، د کومې منډې چانس نه ورکوي. لطف الله روانه لوبه کې ډېر په زړه پورې بالینګ ترسره کړی. که د بال وګورو ډېر ښه روان دی، ډېر ښه مخکې تګ کوي. 15 اوور کې 24 منډې ورکړي دي. په وکټ اخیستو هم که څه نه دی بریالی شوی، که څه هم نه دی توانېدلی، خو د بالینګ د ستایلو دی د دغه ځوان لوبغاړي. ریکوایر هم 6.1 ورته پورته کېږي. 19.4 کې 122 نورو منډو ته اړتیا لري د بوست لوبډله تر څو د میس-ایانک په وړاندې بریا ترلاسه کړي. یو ځل بیا سلاګ سیپ شاټ دی بال د پولي په طرف او دې سره بال د شپږو منډو لپاره. څومره یو بهترینه شاټ و د رحمت شاه زرمتي لړخه. بالکل دغسې شاټونه موږ لیدلی شو د رحمت شاه له بیټ څخه. کلاس رحمت شاه نن یو ځل بیا هم ډیر عالی او ډیر په زړه پورې لوبېږي په روانه سیالۍ کې. وګورئ تاسې ګونډه ولګوله او دغه بال یې د شپږو منډو لپاره له باونډرۍ څخه بهر ولېږه. که په وکټ پاتې کېږي، ملګرتیا کوي، سټې کوي، هدف پسې رسېږي. او رحمت شاه په وروستیو اورونو کې دغسې مهم حالت کې بیا نو چټکه لوبه هم کولی شي. لطف الله د خپل شپږم اوور څلورم بال ترسره کړ. دا چې لطف الله په لومړي ځل په لسټې لوبو کې لوبېږي. 4 شلوریزه لوبې ترسره کړي دي. په 4 شلوریزه لوبو کې نوموړي 103 منډې ورکړي او 4 وکټې پکې ترلاسه کړي دي. بالکل دا له کلب لیول څخه لیست ای سیالیو ته راغلی دی دغه ځوان لوبغاړی لطف الله او ډیر عالي لوبیږي. یادونه به وکړو دا د کندوز ولایت سره تعلق لري. نوموړی 15.15 اورونو کې تر دې وخته 13 منډې هم ورکړي دي. ډیر په سوچ، فکر او ذهن سره لوبه کوي په روانه سیالۍ کې. دا ځل د رحمت شاه له بیټ څخه دغسې ننداره موږ کولی شو او د 4 منډو لپاره یو ځل بیا بال بهر لګي. بالکل بیک فوټ باندې بهترینه دغه بال لوبیږي د ډیپ ایکسترا کور باونډرۍ په لور. رحمت شاه تل د غټو شټونو هڅه کوي، ولې په دې چې زیات بلونه یې لوبولي دي او دغلته قسم هدف 306 منډو هدف ټاکل شوی دی.
دغه بیا د دغه لیست ای لوبو څلوریم نیمه څلوریزه وه چې د رحمت شاه له بیټ څخه لیدل کیږي. بالکل څلور نوي څلوریزې دویمه ورځ ده او دغه څلوریزې ترلاسه شوي دي. رحمت شاه خپلې منډې لوړوي، 8 اویا منډو باندې لوبه کوي. که دا یې وکټ باندې پاتې کیږي نو هدف پسې به هم په چټکۍ سره مخکې ځي. 33.194 رنز. د ده ملګرتیا ډېره زیاته مهمه ده. فاروق خان امپایر څومره په زړه پورې بال، څومره ښه تاو کړ دغه بال، این راوسته ظاهر خان پکتین او ډېر په زړه پورې. بالکل زهر خان پکتین لوبونه بم د بلال ترین لپاره یو څه سخته وي، ولې په دې چې زهر خان پکتین د تجربو ډک توپ اچوونکی دی. بیا هم دغلته پول ټاس بال او بال دلته بیا د ډیپ ایکسټرا کور او د ډی پوینټ ترمنځ د یوې منډې لپاره لوبیږي. ډېر په ښه شکل سره دغه بال ولوبو. بالکل چاینامین ظاهر خان پکتین د لیست ای سیالیو زیات وکټ اخیستونکی لوبغاړی هم دی، ډېر ښه ثابت شوی دی. نه د پاړه که ووایو لیست ای 40 لوبو کې د 83 وکټې ترلاسه کړي دي او 12 منډو بدل کې د 6 لوبغاړو سوځول د بهترینه بال دی. په یوه لوبه کې لیګ سم څخه بهار و، وایډ ورکړل شو. او همداشان وبه وایو د په لیست ای سیالیو کې 3 ځلې 4 او 2 ځلې 5 وکټې هم ترلاسه کړي دي چې دا د هغه وړتیا ښایي، هغه زیرکتیا ښایي، د توپ اچونه چې څومره ښه ثابت شوی دی او څومره په زړه پورې بالینګ ترسره کوي. دا یې د سپین بال همداشان د سره بال ډېر یو ښه بالر دی، هوښیاره بالر دی او په روانه سیالۍ کې هم تر دې وخته ښه ثابت شوی دی. بالکل واقعیت خبره ده. څومره چې د پکتین ستاینه وشي کمه ده، زیاتې لوبې ترسره کړي دي. هغه په کورني کرکټ کې دي، همدغه شان د افغانستان نیشنل ټیم سره نوموړی بیخي زیات لوبېدلی دی. قسم 42 منډې ورکړي، یو ځل بیا بال فول کړ او بال د منډرۍ په لور او داسې لیدل کېږي چې بلال ترین خپله وکټ له لاسه ورکړه. بالکل حسن ساخل څومره یو په زړه پورې کیچ ترلاسه کړ، څومره ښه هڅه وه، وتوانېده دغه مهمه وکټ ترلاسه کړي او د بلال احمد ترین لوبه هم همدلته پای ته ورسېده د ملګرتیا له رحمت شاه سره. یوازینی رحمت شاه دی په نن لوبه کې، ریاض حسن هم ډېره ښه لوبه کړې وه، خو نن لوبه کې رحمت شاه د بوست لپاره یوازینی بیټسمین دی چې هم یې زیاتې منډې ترلاسه کړي او مخکې ځي. په 40 سټرایک ریټ سره په 15 بالونو 2 منډې ترلاسه کړي او خپله وکټ یې ظاهر خان ته پرېښوده او حسن ساخل یو ښکلی کیچ ترلاسه کړ. بالکل په ګوډ لاین کې بال ترسره شوی و. که دغه بال اپ سایډ ته لوبېدلی وی دومره زیات ریسک به نه وی، د ده لپاره به دومره زیات خطر نه وی. دا چې اپ سایډ بال لیګ سایډ ته راخیستل دا د بیټسمین لپاره یو څه سخته وي. ډېری وخت کامیابیږي او ډېری وخت بیا پکې ناکامیږي، لکه څنګه چې بلال ترین خپله وکټ بالاخره زهر خان پکتین ته وسپارله. احسان ساخیل هم هیڅ کومه غلطي ونه کوله، ډېر یو بهترینه کیچ یې ترلاسه کړه. بالکل تاسې وګورئ د دغه بال او دغه کیچ، تاسې وګورئ حسن ساخل څومره ښه هڅه وکړه د دغه کیچ ترلاسه کولو لپاره، وتوانېده چې دغه کیچ ترلاسه کړي او د بلال احمد ترین لوبه یې پای ته ورسوله. رحمت شاه سره به نوی بیټسمین میدان ته د ملګرتیا لپاره راځي. وبګورو راتلونکی نوی بیټسمین له رحمت شاه سره تر کومه حده ملګرتیا کولی شي، په داسې حال کې چې د دوی لوبډله هم فشار کې لویږي، هم د دوی لپاره ریکوایر لوړیږي او اخواته وکټ یې له لاسه ورکوي او بل خواته که وګورو هدف هم د دوی لپاره 306 منډې ډېر غټ هدف ټاکل شوی دی. خو که په وکټ پاتې شي یو څه لوبه هم چټکه کوي نو هدف ته رسېدل به ستونزمن نه وي. 6.8 ریکوایر د دوی. وبګورو اجاز الحق نورزی نوی بیټسمین میدان ته راغی. اجاز الحق نورزی ته هم پکار دی چې باید خپله ملګرتیا له رحمت شاه سره وساتي. بال سټیټ مخامخ لوبېدلی دی، دلته بیا د منډې موقع نشته. زهر خان پکتین هم دا چې تر دې دمه یو وکټ ترلاسه کړې ده.
د بلال ترین وکټ باندې نوموړی بریالی شو تر څو چې د وکټ ترلاسه کړي 42 منډې ورکړې دي د خپل اووم اوور وروستی بال به در سره کوي ریکوایر رن ریټ 4.4 دلته د پکتین بال تسل ډیر زیات آوټساید ته سوینګ کیږي اکثر وخت لوبونه د بیټسمن لپاره یو څه سخته وي بالکل وبه وایو چې راتلونکی دغه راغلی نوی بیټسمن چې دی اعجاز الحق نورزای دا د کونړ ولایت سره تعلق لري که وګورو دوی لومړی وکټ په 9 شپېته دویمه وکټ په 4 درېیمه وکټ په 153 منډو څلورمه وکټ په 128 منډو او پنځمه وکټ په 199 منډو کې له لاسه ورکړه دوی خپله نیمایي لوبډله په 199 منډو کې له لاسه ورکړې ده بوست لوبډلې وبګورو دوی وړاندې څه ډول تاک کوي او څه ډول مخکې ځي اعجاز الحق په اړه مو خبرې کولې د کونړ ولایت څخه دی او همداشان دی هم ښایلاسی بیټسمن دی او بله یادونه به دا م وکړو چې دی هم له کلب لیول څخه مخکې راغلی دی او تر دې ځایه ځان را رسولی دی او د ده لپاره دا یو ډېر ښه چانس هم دی په روانه سیالۍ کې تر څو ځان ثابت کړي که وګورو مخکې تګ د ده لپاره ډېر زیات مهم دی لطف الله نوې توپ اچونکی البته په توپ اچونه کې هم بدلون راځي هدف هم که څه هم 306 منډو ټاکل شوی دی او دغلته ریکوایر رن ریټ هم د دوی لپاره زیاتیږي 6.80 کې دی بیا هم دغلته د ریورس سیپ شاټ هڅه وشوله برلاسی نه و رحمت شاه بالکل لطف الله 6.2 کې 15 منډې ورکړې دي وړاندې مې یادونه وکړه ځوان لوبغاړی دی پوره په انرژۍ سره پوره په ذهن او سوچ سره لوبه کوي بالینګ کوي او په ده باندې بار بار اعتماد کیږي باور کیږي او تر دې وخته برلاسی دی که څه هم وکټ یې نه ترلاسه کړي خو کمې منډې ورکړي دي او دې وخت کې به نو بوست لوبډلې لوبغاړي هم د چټکې لوبې هڅه کوي خو اخوا ته که وګورو بیا نو دې نه وروسته دوی خبرو هم ټیلنډرانو ته ځي چې هغه به بیا په ستونزو کې خو رحمت شاه الله هم په میدان کې شته او د دوی وروستی هیله هم رحمت شاه دی او رحمت شاه به پوره په ذهن سره لوبه کوي او د سره ولاړ ځوان لوبغاړي چې بیټینګ ته راځي هغوی ته به مشوره ورکوي هغوی ته به د هغوی ذهن به جوړوي چې څه ډول لوبه وکوي او څه ډول مخکې په هدف پسې ولاړ شي بالکل تسل پکار هم همداسې دی چې رحمت شاه باید په ویشتنځي باندې پاتې شي او ترڅنګ نور ځوان هغه لوبغاړي چې د توپوهنې لپاره لا هم د دوی هغه نوبت پاتې دي او هغوی ته ډاډ ورکړي او له ده سره ولوبېږي لطف الله او دغلته بیا هم د شاټ هڅه وه ظهیر خان پکتین ښه فیلډینګ ترسره کړ بالکل د اعجاز الحق په اړه که ووایو دی په لیسټې سیالیو کې د لومړي ځل لپاره لوبیږي خو فرست کلاس 4 لوبو کې 190 منډې ترلاسه کړي 153 منډې های سکور هم لري اوږده ملګرتیا کولی شي د بیټینګ او سلو توپ وهنه ترسره کوي او د اوږد فرمټ لپاره جوړ لوبغاړی ځکه وګورو 153 منډې های سکور ډیر ښه دی او په بالینګ کې هم د 2 وکټې ترلاسه کړي غوره الراونډر دی په نن لوبه کې وتواني د 2 وکټو اخیستو باندې نن به دی بیا هم ځان ثابتوي راتګ دی د دوی پارټنرشپ ډیر زیات مهم دی د رحمت شاه او همداشان اعجاز الحق بالکل د منډو لړۍ هم 200 ته رسیږي او 4 نه بلکې 15 اورونه بشپړ پای ته ورسېدل 201 منډې 90 توپونو باندې 115 منډو ته تسل ضرورت لري ریکوایر رن ریټ هم د دوی لپاره اوس 9 ته راښکته شو که څه هم وړاندې زیاتو خو اوس 9 ته راغی بالکل د دوی لپاره لومړیو کې رحمت ولی مسرور ملي کرکټ لوبغاړی چې د نن لوبې کوربه دی د مس-e-Ainak د بالینګ کارت که وګورو دولت زدران 4 رنو کې 14 منډې خالد 50 منډې یوه وکټ واوره عبدالله تراخیل 6 اوره 26 منډې یوه وکټ دوی لپاره لومړنیو بالرانو ښه بالینګ ترسره کړی و پکتین راغی بیا هم ښه شاټ دی بال د ډیپ سکویر لیګ بونډرای په لور
د یوې منډې لپاره په کوم ځای کې چې وړاندې اساخیل کیچ ترلاسه کړی و هماغه ځای کې بیرته دغه بال ترلاسه کیږي رحمت شاه قسم خپلې منډې یو اتیا ورته بره کړي دي د شپږ دېرشمه ور دوهم بال به در سره کوي تر دې دمه پښتین فقط یو وکټ ترلاسه کړی ده 14.15 اورونو کې وسل څلورو منډو ته ضرورت دی بالکل بیا هم دغه بال لوبیږي د ایوې منډې چانس شته دواړو لوبغاړو دواړو بیټسمینانو ته که وګورو لومړی دوی ډیره چټکه لوبه پیل کړه بوست لوبډلې په راتګ د دوی حضرت الله زازي ډیره چټکه لوبه کوله خو کله چې هغه وکټ له لاسه ورکړه یو څه لوبه د دوی سلو شوه خو ریاض حسن بیا د خپل لوبډلې په ګټه ډیره ښه لوبه وکوله 50 ځای هم ترلاسه کړل هغې بره منډې ترلاسه کړې ورسره د رحمت شاه ملګرتیا ډیره په زړه پورې ملګرتیا وه چې د ملګرتیا وکوله خو کله چې ریاض حسن وکټ له لاسه ورکړه هغې نه وروسته دوی وکټ ژر ژر له لاسه ورکړي او بیټسمینان یې له رحمت شاه سره ملګرتیا نشي غځولی نو که ملګرتیا نشي غځولی نو بیا به دوی ستونزو کې لویږي اخواته ریکوایر هم قرار د دوی لپاره لوړیږي که بال میس کوي نو دوی ته نورې هم ستونزې جوړیږي په 14.3 اورونو کې یو سل دوه نورې منډې پکار دي او وبګورو دغه منډو ته دوی څه ډول ځانونه رسوي بالکل رحمت شاه بیا هم بال لوبوي دغلته بیا میس فیلډینګ ترسره کیږي بال پولی ته څیرمه راچاریږي دلته یو بله منډه اضافه کیږي د بوست په منډو کې پښتین هم تر دې دمه ډېر ښه روان دي تاسل قسم منډې شپږ څلوېښت ورکړي دي په لومړیو کې څه هم یو څه زیاتې منډې ورکړي دغې وروسته بیا بهترینه کمبیک وکړه بالکل وروستی بال به ترسره کوي ظاهر خان پښتین البته پنځم بال به ترسره لانګ آف کې عبدالله تراخل لانګ آف کې عبدالله تراخل شتون لري ودرول شوی دی وبګورو دغلته بیا هم بیک فوټ سره دغه بال لوبوي پوینټ کې فیلډر شتون لري بیا هم منډه نه ورکوي وبګورو 215 منډې د شپږ دېرشم اور 15 بالونو ترسره شوي دي بالکل دوستانو تاسو ته د لیست ا ایکس بول لیست ا دغه ټولې سیالۍ د ملي سپورت للیارې درته خپرېږي راشئ د خوست ولایت رحمت ولی مسرور کرکټ لوبغالي ته راشئ دغه لوبې له نږدې څخه ننداره کړئ بالکل فیلډینګ کې هم بدلون راوستل کیږي د میډ وکټ فیلډر البته د سکوار لیګ فیلډر ډیپ فاین لیګ کې هم فیلډر ډیپ ودرول کیږي او همداشان په کور کې هم فیلډر ډیپ اخیستل کیږي او په ډیپ ترمن کې هم فیلډر اخیستل کیږي ظاهر خان پښتین وړاندې خاور ترسره کړ بالینګ کې هم چینج راځي بالکل عبدالله تراخیل راغلی دی د 13 اور لپاره لومړی بال یې هم ښه بال ترسره کړه که څه هم دغه بال یې په اپ سایډ کې ترسره کړه عبدالله تراخیل بالکل دلته رحمت شاه خپله وکټ له لاسه ورکړله او بوست لوبډله نور هم په ستونزو کې لیدل کیږي غټه وکټ رحمت شاه غټه ځای د بوست لپاره بالکل لوی تاوان ومونږ وړاندې یادونه وکړه د بال یارکر همداشان د په بال بونس ډېر ښه ترسره کیږي آوټ سوینګ ان سوینګ که وګورو په 91 بالونو 83 منډې ترلاسه کړې رحمت شاه په 91.21 سټراک ریټ سره ولوبېده او د نوموړي لوبه هم دلته پای ته ورسېده بالکل لطف الله هم هیڅ غلطي ونه کړله ډېر یو بهترینه کیچ ترلاسه کړه که څه هم رحمت شاه غوښتل چې دغه بال د شپږو منډو لپاره ولوبوي ولې په وروستیو کې د نوموړي تمرکز تر ډېره بریده تسل په څلوریزو او شپږیزو باندې و چټکه لوبه یې ترسره کوله رحمت شاه زرمتي
که چیرته موږ د ترخیل په اړه وایو، ترخیل قسم د افغانستان لپاره انډر 19 هم لوبولی دی او همدغه شانتې لیسټ ای 12 لوبې ترسره کړي او 39 منډې نوموړي پکې ترسره کړي دي. بالکل رحمت شاه پوره مایوس و، خفه و، ځکه د خپلې لوبډلې لپاره په دې وخت کې ډېر ښه ثابتېدلی شو، د خپل لوبډلې لپاره ډېر ښه لوبېدلی و، ډېره ښه ملګرتیا یې کړې وه، په وکټ پاتې شوی و، مایوسه رخصت شو. د نوموړي آوټ کېدنه به د بوست لپاره غټ زیان او غټ تاوان وي او که لوبه بایلي هم په دې وخت کې نو دا به د رحمت شاه تاثیر وي په دوی باندې، ځکه مهمه وکټ وه چې دوی له لاسه ورکړه. ناصر خان معروف خیل نوی بیټسمن میدان ته د بیټ په موخه راغی. وبګورو دا هم چپلاسی په چپ لاس توپ وهنه کوي. بالکل معروف خیل هم د کورني کرکټ یو بهترینه توپ وهونکی دی. عبدالله تراخیل قسم 2 وکټې ترلاسه کړي دي. په نننۍ لوبه کې ډېره بهترینه توپ اچونه ترسره کړې دی او ځوان توپ اچونکی دی عبدالله تراخیل. که چېرته موږ تاسې د نوموړي توپ اچونې ته وګورو، یو طرف ته یې منډې کمې ورکړې او بل طرف ته یې وکټې هم ترلاسه کړي دي. د نوموړي دغه 2 اوور دی. یقینا نن البته د بوست خلاف عبدالله تراخیل یو بهترینه توپ اچونه ترسره کړې ده او د شاهد کمال وروسته نوموړي غوره توپ اچونه نندرې ته وړاندې کړې ده. بالکل بیا هم د یوې منډې چانس شته. عبدالله تراخیل باندې بار بار باور کیږي، د بالینګ لپاره انتخابیږي او دغه انتخاب د ډېر زیات مهم په دې وخت کې او وتوانېد یوه مهمه وکټ هم ترلاسه کړي. ځوان لوبغاړی دی، پوره انرژي لري او پاس بالینګ ترسره کوي. کله چې ته په دومره چټکۍ سره او دومره ښه په ذهن سره بالینګ ترسره کوي نو حتما دې لپاره فټنس ډېر زیات مهم دی او عبدالله تراخیل ډېر ښه فټنس لري، ډېر پیټ او جوړ دی. ته باید ذهنا هم جوړ وي د لوبې لپاره او د رحمت شاه وکټ اخیستل دا په ذهن باندې کیږي، په سوچ او فکر سره کیږي چې یو غټ ماهي باید څنګه په دام کې راګیر کړي چې له پایله ولاړ دی، 3 اتیا منډې ترلاسه کوي. کلاس لوبغاړی د افغانستان د ملي ټیم لپاره ډېرې ښې لوبې کړي دي نو وتوانېده او د نوموړي وکټ ترلاسه کړه. بالکل خلیل احمد و چې دلته یې عبدالله تراخیل ته مشوره ورکړله. زوردار اپیل دی، لوبسار همغږی نه دی ورسره او دې سره تاسل 29 اورونه بشپړ پای ته ورسېدل. 6 لوبغاړي لاسه ورکړي، 209 منډې دي او نو بال دی دغلته بیرته به راځي او نو بال دی او نو بال فری هیټ. دا ځل غټ نو بال ترسره کړی. بالکل د وکټو مخ ته تاسل کوم لاین چې دی لغې نه کله چې پښه مخ کې واړول شي او بالاخره په دغه وخت کې نو بال او فری هیټ اعلانېږي. لکه څنګه چې دغلته نوی ژوند ترلاسه کړ نورزي، یقینا لکې د بختور دی چې په دومره حساسو شیبو کې یو طرف ته لوبډله د پریشر لاندې تاثیر لاندې ده او بل طرف ته بیا نو بال ترسره کیږي. نوې د کرکټ په نړۍ کې او په لیسټي لوبو کې یو ځل بیا نوی ژوند ترلاسه کوي. بالکل نو بال فری هیټ ډېر په زړه پورې اورونه ترسره کړي وو تر دې وخته، خو دغلته نو بال ترسره کړ. د LBW لپاره اپیل ترسره شوی و خو ناکامه هڅه وه. لوبسار همغږی نه و د بالر سره او هغه و چې ستونزه نه وه او بیرته به پاتې بال چې فری هیټ دی ترسره کوي. وبګورو چې له دغه فری هیټ څخه څه ډول استفاده کوي ناصر خان معروف خیل. د په اړه به ووایو په لیسټ ای سیالیو کې 9 سیالیو کې د 15 های سکور سره 13 منډې ترلاسه کړي دي. شاټ هڅه کېږي دغلته بال هوا ته پورته کړی او کیچ مس کېږي، خو که کیچ ترلاسه شوی هم ستونزه نه وه ځکه فری هیډ و اور پای ته رسېږي. په ټوله کې ښه راستنېدنه وه د نو بال وروسته. یوازې یوه منډه 13 اوره وروسته 211 منډې دوی ترلاسه کړي دي.
نشته بریک نو ډراپ کا شاته شاته بالکل بیا هم د اته دیرشم اور لپاره په توپاچونه کې تغیرات لیدل کېږي. موږ وړاندې د عبدالله ترخیل په اړه خبرې وکولې. عبدالله ترخیل که څه هم ځوان توپاچونکی دی، 2 وکټې ترلاسه کړلې په نننۍ سیالۍ کې. عبدالله ترخیل یو ځل بیا انتخابېږي د اته دیرشم اور لپاره. عبدالله ترخیل باندې بار بار اعتماد کېږي. تاسې ګورئ بال لاپ سایډ څخه ډېر زیات دننه راځي او بیټسمین په ستونزو کې لیدل کېږي او د عبدالله ترخیل بال په صحیح شکل سره نشي لوبولی. معروف خیل او همدغه شانتې د نورزي ترمنځ ملګرتیا ډېره زیات اړینه ده تر څو دغه فریشر کابو کی. بالکل وروستیو کې بهترینه هڅه وشوه، بال باونډرۍ څخه راګرځول کېږي خو د درېیم منډې لپاره هڅه کېږي. وګورو د رن آوټ هڅه خو ناکامه هڅه. وکټ کیپر هم ونشول کولی په وخت سره بال ترلاسه کړي خو بیټسمین هم نصیر معروف خیل هم په چټکۍ سره ځان ورساوه. دلته همغږي ډېره زیاته مهمه ده د دواړو لوبغاړو ترمنځ. تاسې وګورئ څومره ښکلې هڅه وه خو بال په سمه توګه باندې کنټرول نشو کړی. آوټ چانس و په سمه توګه باندې توپ تر ګوتو ونه رسېده، ترلاسه یې نشو کړی. همغه و چې نصیر معروف خیل ته ژوند دی او دغه لوبه به الله هم دوامداره ساتي، د خپل لوبډلې لپاره به مخکې ځي خو لوبه بیټسمینانو ته پاتې کېږي. یو ځل بیا هم دغه بال لوبېږي. د یوې منډې لپاره یوه بله چټکه منډه هم ترلاسه کېږي. وړاندې دولت زدران ترو ترسره کړله، که څه هم افسر خان ززي زیاته هڅه وکوله تر څو دغه بال په خپلو ګلاوزو کې تر کنټرول لاندې راولي خو وکټ باندې بال ونه لګېدلو. بیا هم بال ترسره کېږي دغلته بال په کور کې ښه فیلډینګ په 10 توپونو باندې 6 منډې. نورزي هم دغه شانتي معروف خیل بیا په 5 منډې. د دوی ترمنځ ملګرتیا ډېره زیات اړینه ده څومره چې ووایو. یو ځل بیا دغلته بال د لانګ لیګ بونډرۍ په لور او بالاخره بال د 4 منډو لپاره لوبېږي. بال ته ګونډه ماته کړه او بالاخره په ډېر ښه شکل سره دغه بال د بیټ څوکې سره ولوباو او 4 ترلاسه کېږي. بالکل په ښه انداز سره دغه بال ولوباوه، 4 منډې ترلاسه کېږي. وبګورو دغلته تقریبا لا یو څو بالونه باندې او 88 پورې منډې دوی ته پکار دي. په 83 توپونو 88 نورې منډې پکار تر څو دوی بریا ته ورسیږي. خو وبګورو دا چې دواړه وروستیو کې راښکته شوي دي، 6 لوبغاړي هم له لاسه ورکړي دي. 18 اور د لوی پای ته رسیږي، 213 منډې 6 لوبغاړي بوست لوبډلې لاسه ورکړي دي او دوی لپاره د مس-عینک لوبډلې 306 منډې هدف ټاکلی دی. مس-عینک لپاره نوید عبید ډېره په زړه پورې لوبه کړې وه، سلیزه یې ترلاسه کړې وه، هغې بره تللی و. همداشان افسر زازي هم د دغې لوبډلې لپاره ډېر ښه بیټینګ کړی و. دلته به وګورو نوید عبید 112 او همدغه شانتې افسر خان زازي 45 او رحمان الله زدران 14 اساخیل بیا 2 او ورونو ته که چېرته راشو نورزي بیا 2 وکټې 52 منډې 10 اورونه. نو عبدالله تراخیل انتخابیږي د 9 اور په موخه. د په 7 اورونو کې 13 منډې ورکړي دي، 2 مهمې وکټې یې ترلاسه کړي دي او تر ټولو مهمه وکټ چې د وړاندې اور کې ترلاسه کړې وه هغه د رحمت شاه وکټ و چې د ترلاسه کړ. رحمت شاه یې ډېر زیات مایوسه رخصت کړ ځکه وروستی هیله وه د لوبډلې پاتې بیټسمینان به وګورو تر کومه حده ملګرتیا کولی شي. نورځای په 10 منډو لوبه کې 14 بارونه لوبولي دي، دا یې هم اوږده لوبه کولی شي ځکه موږ یادونه وکړه فرست کلاس کې له 100 بره منډې ترلاسه کړي دي، تقریبا 50 پورې های سکور د منډې ترلاسه کړي وي. که په وکټ پاتې کېږي نو مخکې تګ هم کولی شي. د رحمت شاه د وکټې تکرار تاسې وګورئ وړاندې چې د وکټ له لاسه ورکړه څومره بهترینه کیچ ترلاسه شوی و.
بالکل د عبدالله تراخیل د بولینګ سټایل هم تسل ورته د سریلانکا ملنګ ورته هماغه شانتې بال ترسره کوي بیا هم بال لوبېدلی دی ډېره ښه ډګر ساتنه ترسره شوله په ډیپ سکویر لیګ کې او دلته بیا میس فیلډینګ ترسره کیږي یو بله منډه اضافه کیږي اوس پکار دی 11.3 اورونو کې شپږ اتیا نور منډو ته ضرورت لري بوست لوبډله یقینا یو څه په ستونزو کې لیدل کیږي کله چې رحمت شاه خپله وکټ له لاسه ورکړله او د هغې وروسته بوست لوبډله لا هم د فشار سره مخامخ شوله بالکل بیا هم ډېر ښه لاین او لین کې بال ترسره کیږي د عبدالله تراخیل له لوري عبدالله تراخیل کوشش هم همدا کوي هڅه هم همدا کوي چې د وخت کې یوه بله وکټ هم ترلاسه کړي که دې وخت کې وکټ ترلاسه کیږي بوست لوبډله به نور هم په ستونزو کې غورځي څه ډول چې د دوی پایل چټک و پای هغسې نه دی خو دوی کله چې حضرت الله زازی له لاسه ورکړ هغې نه وروسته ریاض حسن چې دوی کله له لاسه ورکړ یو څه یې لوبه سلو شوه ماینځ کې بیا هم رحمت شاه ډېره ښه ملګرتیا وکړه ډېره ښه پاڼۍ وغځوله خو رحمت شاه هم د عبدالله تراخیل له لوري آوټ شو د لوبه هم پای ته ورسېد هغې نه وروسته دوی ډېره ارامه او سلو لوبه روانه کړې ده ریکوایر دوی لپاره لوړېږي که بالونه میس کوي او همداشان که دې وخت کې د غټو شاټونو هڅه کېږي نو وکټ به هم له لاسه ورکوي نور به هم ستونزو کې غورځي خو لا هم دوی سره دغه دواړه لوبغاړي شتون لري وبه ګورو کرکټ د چانس لوبه ده او دغلته بال د څلورو منډو لپاره لوبېږي څلور منډې لیټ کټ سره دغه بال د څلورو منډو لپاره له باونډرۍ څخه بهر ولېږه بالکل ډېر ښه انداز دغه بال ولوبه او بالاخره بال د څلورو منډو لپاره ورګزار کړه تاسې ګورئ بار خلیل احمد هم عبدالله تراخیل ته هر وخت مشوره ورکوي نوموړي ته ډډګرنه ورکوي تر څو چې د ښه بال ترسره کړي مینوال تاسو ګورئ په لوبغالي کې هغه سټینونو کې همدغه شانتې د دوی لپاره کوم سیوري جوړ شوي دي له تېرې ورځې نن مینوال ورځ تر بلې زیاتېږي دا بیا د هغه د وکټو تکرار دی او څومره یو بهترینه فیلډینګ ترسره کړی و دا بیا بله وکټ وه د مسعود ګربزه دغه تاسې رن آوټ ګورئ نصر جمالو چې خپله وکټ په رن آوټ لاسه ورکړله دغه بیا د بلال ترین وکټ وه او کې چې اساخیل ترلاسه کړی و دغه بیا د رحمت شاه زرمتي خپله هغه وکټ و چې شارټ میډ وکټ کې خپله وکټ له لاسه ورکړله بالکل دوی هغه لوبغاړي چې وړاندې له لاسه ورکړل هغې نه وروسته د دوی لوبه که وګورو سلو روانه ده آرامه ده خو حسن ساخیل هم نن خپل کار کړی دی 2 کیچونه یې نیولي په نن لوبه کې توانېدلی دی 2 کیچه ترلاسه کړي او په ښکلي انداز سره ښکلې هڅه وه او بریالی هم و 9 اورونه پای ته رسېدل دي 228 منډې بوست ترلاسه کړي د شپږو وکټو په تاوان 306 منډو په تعقیب دوی مخکې ځي په 4 بالونو دوی 88 نورو منډو ته اړتیا لري بیا هم بالکل ځوان توپ اچوونکی لطف الله راغلی دی د 40 اوور لپاره لطف الله که څه هم په تېر اوور کې یو څه زیاتې منډې ورکړلې لطف الله تر اوسه پورې په کوم وکټ اخیستلو باندې نه ده بریالی شوی دا معروف خیل او د نورزي ترمنځ ملګرتیا یو څه ترسره شول همدغه شان دي که چېرته ملګرتیا کوي نو له دغه فریشر څخه به دوی ځان ژغوري لطف الله دغه بال هم وکټ ته ډېر ښه ټرن شو تاو شولو بالکل د لطف الله په اړه که وغږېږو څومره ستاینه وکړو دومره ښه بالینګ هم ترسره کړی دی په ښې اکانومي سره که څه هم وکټ نه ترلاسه کړي خو بالونه یې میس کړي دي ځوان لوبغاړی دی ځوانه هستي ده د لومړۍ لوبه ده په لیسټ ای سیالیو کې دا د راتګ دی او په راتګ دغه لوبه کې ځان ثابت کړ او توانېدلی هم دی ښه بالینګ ترسره کړي او بله مهمه خبره دا د کلاس لوبغاړو په وړاندې د رحمت شاه په وړاندې د ریاض حسن په وړاندې د ناصر جمال په وړاندې د ډېر ښه بالینګ ترسره کړ ډېر په انرژۍ سره ډېر په فکر او سوچ سره د بالونو ترسره کړل او بریالی هم دی تر دې وخته
دا چې 211 منډې دي وروستی بال به در سره کېږي د 40 اوور را لطف الله 51 منډې ورکړې دي. اوس په کار دی 101 البته 10.1 اوور کې 15 نورو منډو ته ضرورت دی. 40 اورونه دلته بشپړ پای ته رسېږي. شپږ لوبغاړي لاس ورکړي. بوست 211 منډې، نورزی په 13 معروف خیل په 10. کمنټري باکس کې بیا هم تغییر راځي. سید وزیر اند او سمی سرات. مننه 211 ته د منډو لړۍ رسېدلې ده او بوست شپږ لوبغاړي د لاسه ورکړي دي. یو حساسې لحظې او شیبې ګڼلی شو. وروستی بیټینګ پاور پلی هم پیل شوه. دولت زدران د توپ اچونې لپاره راغلی دی. سرت تاسو ته هم مارکلی. ډېره مننه. څلور اورونه توپ اچونه کړې ده. دولت زدران یو ځل بیا توپ اچونې لپاره څومره ښه اکانمي باندې توپ اچونه د نوموړي لخوا ایکسپیرینس یو ثبوت هم دا دی چې دولت زدران ښودلی 9-50 توپونو باندې 15 منډې بیا په کار دي. 4 وکټ ځلنه دا به د بوست لوبډلې لپاره یو غټ چیلنج وي ځکه چې هغه ډېر مهم کلیدي لوبغاړي لاس ورکړي دي. یوازې نورزی او نصیر خان معروف خیل پاتې دي. ګورو دولت زدران ډېرې اقتصادي توپ اچونه ترسره کړې ده د مس-e-Ainak د لوبډلې لپاره او ډاټس توپونه په وروستیو کې فشار زیاتولی شي په بیټسمنانو باندې، توپ وهونکو باندې. یو بل هم میس تېرېږي. حضرت زازی او د دې ترڅنګ وروستیو کې بیا لوبډل مشر رحمت شاه زرمتی یوازیني نومونه دي چې د بوست لپاره ډېرې زیاتې منډې ترلاسه کړې په روانه لوبه کې. وګورو ریاض حسن، نعمت سلیزه، زرت الله زازي 40، رحمت شاه 83. له هغه وروسته بیا کوم توپوونکي ښه منډې نه دي کړي. یوازې اجاز الحق نورزی دی. ډېر ښه لاین کې و د دولت زدران له لوري دغه بال بیټ کړ بیټسمین. انسایډ ایج ولګېد دغه بال باندې. یو منډه وه. دولت زدران خپل 5م اوور تاسې وګورئ تېر 4 اورونو کې دغه اکانمي، بهترینه بالینګ، لاین او لین سره، پیس سره، ویریشن سره. نن لوبه کې سرت ګورو چې لطف الله ډیبیو واخیسته او دی هغه نوم دی چې تقریبا د انټر کلب نه دغسې ګریډ 1 ګریډ 2 3D بیا فرست کلاس او دغسې شپږیزه لسټې ته ځان رسوي او دې ترڅنګ حسن ساخیل هم هغه نوم و چې دم ډیبیو وکړه که څه هم له دې وړاندې په 3D کې چې په هلمند او کندهار کې ترسره شوې فرست کلاس او دغسې په شپږیزه کې ښه وچلېده او وځلېده. نو دغه دی چې نن یې دلته هم د لوبېدو فرصت ترلاسه کړی دی او دا ډېر ژوندي او بنیادي مثالونه ګڼلی شو د ځوانانو د رمخکې کېدو لپاره. یقینا ډومسټیک کرکټ یا کورنی کرکټ د یو هیواد لپاره د بنسټ یا اساس ایښودلو زینې دي. کوم سټرکچر چې د افغانستان د کرکټ دی انټر کلب کې، بیا ګریډ 2 کې، ګریډ 1 کې، 3D کې، فرست کلاس کې او داسې راځه شپږیزه واخان یا نیشنل T20 لیګ اپیل هم و. خو دغه سټپ بای سټپ چې لوبغاړي راځي د دې پروسیجر څخه راتېرېږي طبعا د هغوی هر سټپ بل سټپ د تګ یو خوب وي، یو خیال وي چې له انټر کلب څخه ګریډ 2 ته، د ګریډ 2 څخه ګریډ 1 ته، بیا 3D ته، بیا فرست کلاس ته، بیا نیشنل T20 لیګ یا واخان ملي شلوریزه سیالۍ چې په کندوز کې وسوې، له هغه وروسته بیا شپږیزه کرکټ لیګ او بیا دا دی چې اوس لسټې ته لطف الله یو له هغه ځوانانو و. حسن ساخیل دغه ډول نور
کمال خان غوندې ځوان لوبغاړی چې ایستل ده تېره ورځ لوبه کې لامو لوبډلې سره نو دا ټولو دا ځوان لوبغاړو لپاره د شاټ هڅه ده فیلډر شته دی په ډیپ سکوائر لیک کې او د یوې منډې چانس ترلاسه کیږي بیټر نورزي غوښتل څو حسن ساخیل او 7 نمبر شرط سره څنګه چې محمد نبی ساخیل په دې نمبر شرط باندې لوبه کوي دغه ډول نړیوال کرکټ کې بیا مهیندر سنگھ ډوني 1 نمبر شرط سره او فوټبال کې بیا ګورو کرسټیانو رونالډو په دې شرط نمبر باندې او اوس 41 اورونو وروسته پوسټ لوبډل 233 منډې شپږ لوبغاړي اوټ دولت زدران وړاندې ډېره ښه توپ اچونه ترسره کړه او 15 اورونه یې پای ته ورسول یوازې 14 منډې ورکړي چې ډېر بهترین او ډېر ښه ګڼلی شو ظاهر خان پکتین د توپ اچونې لپاره راغلی دی بل خوا ګورو عبدالله ترخیل هم ښه توپ اچونه کړې اته اورونو کې 30 منډې 2 لوبغاړي او کړی دي 4.2 اکانمي یو میډن هاور یې ترسره کړی ظاهر خان پکتین چټکه منډه وه البته 2 منډې رسټ سپینر یا چاینمن ظاهر خان پکتین د لسټې یو له ډېرو منلیو نومونو حسابېږي چې په دغې سیالیو کې په ټاپ کې د لومړی بالر حسابېږي چې ډېرې وکټې په خپل نوم کړي دي آف سټمپ کې د دغه بال او د ډیپ کور په ایریا کې لوبېدلی ډګر ساتونکی شته او د یوې منډې فرصت دی کینن ظاهر خان پکتین چاینمن توپ اچونکی افغانستان ډومېسټک کرکټ مختلفو ایونټونو فارمټونو او د سرو بال او سپین بال سیالیو کې لوبېدلی ډېره یوه غټه ذمهواري ده د نورزي لپاره او هم معروف خیل لپاره ځکه دوی له دې وړاندې 6 وکټې له لاسه ورکړي دي نو طبعا دلته هم باید لوبه مخکې ویسي او هم وکټه له لاسه ورنکړي څو د مس-اینک له لوري ورکړل شوي هدف ته ځان ورسوي دلته نو یوازې ایکسپیرینس پکار دی تجربه پکار ده حوصله پکار ده ځکه 250 توپونه اویا منډې یا 9 منډې په 150 18 منډې د توپونو او د بریا ترمنځ توپیر دی 9 منډې په 150 توپونو انسایډ ایچ دی په وکټ باندې ډایرکټ ګزار دی خو رسیږي چابکو دواړه لوبغاړي او چټکه منډه ترلاسه کیږي دغه هڅې دا د یوې 2 منډو هڅې باید ونه درول سي د نورزي او نصیر خان معروف خیل ترمنځ د وګورو رن آوټ تکرار کی راسن په وکټو نه د لګېدلی راسن ترو په وکټو نه سوی که چیرې راسن وکټ باندې ترو سوی ستونزه به منډو یادونه مو وکړه چې منډې باید ونه درېږي خو نورزی او معروف خیل ځوان نومونه دي نسبت د پکتین ایکسپیرینس د هغه لوبېدنه ډېره ده بیا هم بال د میډ وکټ په اړخ لوبېدلی دی لږ څه شاته دا بال پیچ کړی و او نورزي هم په ډېر ښه انداز ولوبوی آن سایډ باندې دا پکار دی 1-2 چې دغه فاصله د منډو او توپونو ترمنځ دومره زیاته نه ده 9 توپونه 8 منډې 18 توپیر دی خو که لږ څه پارټنرشپ وسي 30 منډو پارټنرشپ دې دوه لوبغاړو ترمنځ وسو بیا به لوبه ورته ګټل دومره سخت نه وي لکه اوس حالاتو کې چې دې لوبډلې دپاره یو پارټنرشپ ته ضرورت دی 240 اورونه وروسته 240 منډې شپږ آوټ بیا هم ګورو وی آی پی کې ځانګړي میلمانه دي یا خاص میلمانه دي چې دوی هم د دې سیالۍ د لیدو لپاره د خوست رحمت ولی مسرور کرکټ ملي لوبغالي ته راغلي دي
د دې وړاندې موږ تاسې د پښتو ژبې ستر شاعر پیر محمد کاروان ولیده چې هغه هم تر لوبغالي راغلی و او روانو لوبه ننداره کوله. میس فیلډ دی او د لومړۍ منډې وروسته دوهمه منډه هم ترلاسه کیږي او ډېر په اسانۍ سره میس فیلډینګ له وجې دوهمه منډه هم راغله. دغه دوه لوبغاړي ډېر ښه روان دي اوس حالاتو کې. تر دې دمه د خپلې لوبډلې لپاره ښه لوبه کړې ده. 200 منډو کې شپږم لوبغاړی اوټ شوی. اوس دا دی چې 242 منډې دي، تقریبا 15 منډو پارټنرشپ ثابت دی. 13 منډې نور پارټنرشپ دغه دوه لوبغاړو لپاره پکار دی. سټرایک روټیشن باید ونه دروي. یو دوه سره که چیرې موقع وي د یو منډې یو واخیستل سي او که چیرې موقع د دوهم منډې وي دوه منډې واخیستل سي. بالکل ویکټو ته په کتو باندې ځکه کلیوي خوا دوی 6 ویکټې له لاسه ورکړي دي. د سنګلو بندښت باید ونه شي. سنګل ډبل هغه څه به وي چې په وروستیو کې به لوبه د بوست لپاره اسانه کړي. خو دلته دولت زدران ډېر ښه لګیا دی او مسلسل موږ ګورو چې د هغه له لوري ډاټس توپونه ترسره کیږي او د اپل سټیج سیالیو کې د مس-e-Ainak لوبډله افسر زازي په لوبډله مشرۍ کې بالکل له دې وړاندې 3 ځلې مس-e-Ainak لوبډله په دې توانېدلې ده چې د لیست ای لوبو اتلولۍ ته ځان ورسوي. یعنې 3 ځلې دوی په دې لوبو کې چې د اتم پړاو کېږي اتلولۍ ترلاسه کړي دي. دا ور یې افسر رهبریت او منیجمنټ کوي. او دلته بیا بل اړخ ته بیا بوست لوبډله چې 2 ځلې د لسټې سیالیو اتلولۍ ګټلې، 2 ځلې او 3 ځلې دواړه یو بل سره په سیالیو کې دي. اوس خبره زما وسته او بال ګورو چې له بونډرۍ د باندې د 4 منډو لپاره رسیږي. ناصر معروف خیل له بیډه 4 بهترین شاټ و. 45 توپونو باندې پکار 60 منډې دي. 15 توپیر د توپونو منډو ترمنځ. مس-e-Ainak او بوست ځنون ترمنځ لوبه. نصیر خان معروف خیل سټرایک باندې دولت زدران ورته توپ اچونه کوي. سټریټ دغه بال لوبول کېږي. دوهمه منډې اراده خو نه، لومړۍ کې تیز ولاړ منډې پسې، خو کله چې فیلډر چټک و د لانګ اف پوزیشن څخه نو دوهمه منډې اراده یې بیرته پرېښوده. روانه ورکوم دولت زدران ډېر بریالی ښکاري ځکه مختلف ریشن مختلفې زاویې هغه انتخاب کړي دي او ټارګټي ولاړ شوی دی. نوالم ګورو ځای ځای راغلی دی او لا هم دا شمیر چې هوا هم ښه کېږي په زیاتېدو به او سبا د جمعې ورځ ده طبعا مینوال زیات وي. او ګورو که دلته د هوا موسم چې دی د خوست ولایت د 2 ورځو کې بالکل د کرکټ کولو لپاره کرکټ کتلو لپاره لوبغالي کې د کښېنستلو لپاره بال پلیک شوی دی. سکویر لیګ د دوهمه منډه بیا په اسانۍ جوړېږي. نو د موسم چې دی بالکل کرکټ کولو کتلو لپاره جوړ دی. لوبغالي ته هم څوک راسي دا موسم په چا نه غمیږي ځکه لمر نه هم دومره تیز دی، ورېځ هم وي. نو یو شي ته چې زما پرون راهیسې ورته ډېره توجه دغه د بایسکلونه دي. تر اوس کوم مینوال بایسکل ځان سره نه دی بیولی. نو خیر که هغه پاتې شول وروسته به یې ته در سره ویسي. دا ټول یو به رحیمي صاحب یو ځه او ټول ملګرو به بیا وویشو. نو دا به ډېرې خاصې او ځانګړې ډالۍ وي. څوک ایکسبول انرژي څښي او قسمت او بخت بیدارو نو لا هغه ځای که په رکشا کې راغلی او دې ځای نه بایسکل بالکل دې ځای نه بایسکل ځان سره وړي. موټرسایکل هم شته دې کې بالکل 250 منډې 6 وکټې له لاسه ورکړي بوست لوبډلې او 43 اورونه د لوبې پای ته ورسېدل. یاغه څه بیا چینج وکړه. نه سلیپ نه پرېږده، سلیپ والا بالران نه لرو. دې خوا راواړه، دې خوا عبدالله پوینټ ته واوړه. دا هم د موټرسایکلو او بایسکلونو یادونه دې کول او دا د موږ تاسې مخامخ په سکرین باندې ګورو.
خو بایسکل موټرسایکل تر بایسکلونو ښه دی زیرخان یو څو ډاټ بول هم که زه پکار سم دي شابه موټرسایکل وګټم نو به ډېر ښه وي دا تاو شلک بچیا او ستا لپاره لکه عموم کې د ورزش لپاره بایسکل او بیا په اقتصادي لحاظ باندې هم بایسکل بایسکل تیل نه غواړي دنه شډی کې ته نه تیل نه غواړي او مصرف یې کم دی زهر خان پښتین بیا هم د توپ اچونې لپاره سویپ ته راځي او په ډیپ سکوائر لیګ باندې څلور منډې ترلاسه کیږي د نورزي له لوري اجاز الحق نورزی و څلوري ځوه سویپ باندې سکوائر لیګ ته همدا د لوبډلې اړتیا ده همدا هغه وخت دی چې اجاز الحق نورزی باید له دغه ځایه لوبه پیل کړي اوس دې اور کې بونډري راغله پاته پنځه توپونو سره که څلور درې نورې سنګلې جوړې سي 1-2 باندې په دې پاته پنځه بالونو باندې کوشش وسي نو لوبه بالکل دغه لوبه بیا د لوبډلې سره او د بال باندې اپیل هم کېږي زهر خان پښتین او افسر زازي لخوا خو لوبڅار خاموش او په پیډ باندې یا البته پښه باندې بال لګېدل لوبڅار اشاره ویل بورډ شاه پښتین صاحب عبدالله لکشات عبدالله معمولی لیګ سټم کې و دغه توپ د زهر خان له لوري بیا هم بال لوبېدلی دی په لانګاف باندې او د یوې بلې منډې فرصت دی په ډېر ښه ځای کې دغه توپ هم پیچ کړ زهر خان پښتین هغه له حالاتو پوهیږي او دا درک کوي چې څنګه توپ اچونه په کوم ځای کې د نورزي لپاره او په کوم ځای کې بیا زهر خان پښتین ګورو ناشر درې اورونو کې 9-50 منډې و وکټ نصیر خان معروف خیل ته توپ اچونه کوي بیا ځلې بازي د شاټ ترمیم په طرف باندې دوهمه منډه هم غواړي خو بېرته ستنېږي نصیر خان معروف خیل او اجاز الحق نورزی او ځوان لوبغاړي دی کله چې سینیر لوبغاړي دغه ډول لوبه کوي نو بیا یو خوند بیل وي خو کله چې ځوان لوبغاړي دغه ډول لوبه کوي پارټنرشپ ساتي او د لوبې له سچویشن له حالاتو سره مطابق مخته روان وي دا بیا ځانګړی خوند وي داسې لوبه کې اپیل دی د زهر خان پښتین له لوري تر وروستیو ساتي او په دې سره په وکټ اخیستو باندې هم بریالی دی او دا و چې اجاز الحق نورزي خپله وکټ له لاسه ورکړه 9 منډو باندې آوټ سو وم لوبغاړي زیان دی بوست لوبډلې ته تکرار ګورو د وړاندې وکټې اوس نو لوبه نور هم د بوست لپاره سختېدلی شي ستونزمنېدلی شي ځکه د اجاز او د دې ترڅنګ ضیاء الرحمن شریفي یمارب سید شیرزاد هغه لوبغاړي دي چې پاته دي بالکل ضیاء شریفي د توپوهانې لپاره راښکته شو بال ډېر زیات بریک شوی دی بالکل شوی دی او هغه ته ډېر زیات این دی وکټو ته مخامخ په فیډ باندې لګېدلی دی لوبڅار هم دریغ پکې ونې کړ او سیده یې ګوته په هوا کړه د یوې بلې انګلې د ګراونډ یا د لوبغالي ښودنه ده او دلته لوبغالي کینن دایره کوونکي هم ګورو چې لوبې کتلو لپاره راغلي زهر خان پښتین د خپل وروستي اور وروستی بال د خپل سپیل وروستی بال کوي موږ تاسې سیرت ولیدل چې نن د روانو لیست ای لوبو په دوام دریمه سنچري یا سلیزه هم ترلاسه شوه او هغه هم نوید عبید و دا د لیستي لوبو په تاریخ کې لومړی ځل و چې نوید عبید سنچري یا سلیزه ترلاسه کړه د خپل لیسټي کریر لومړی سلیزه وه نوید عبید لپاره ضیاء شریفي راغلی دی توپوهنې لپاره 44 اورونه وروسته 255 و آوټ
ظاهر خان پښتون په دغه بال باندې بریک مو ولیدی څنګه چې دننه راغی بیټسمین ته بدل سټمپ او ال بي دبليو اپیل دومره ښه ثابتېږي دومره ښه ځلیږي نو خامخا به ضرور به د وکټو اخیستونکو بالرانو په نوم کې یا په نومونو کې البته د ظاهر نوم لومړی د توپ اچونې لپاره بیا هم ګورو چې خلیل احمد چټک توپ اچونکی دی په ښي لاس چټکه توپ اچونه ترسره کوي نصیر خان معروف خیل په وړاندې خلیل احمد لومړی بال باندې کومه منډه ورته نه وه فیلډر په وړاندې بال ولوبول سو خلیل احمد یمار بشیر احمد دغه ډول نور ځوان لوبغاړي چې د افغانستان په ډومسټک کرکټ کې څه ګورئ نو دا د افغانستان د راتلونکي پاست بالینګ هغه تشه ډکېدونکې ده ځکه چې خلیل احمد غوندې توپ اچونکی ستا بشیر احمد غوندې ستا یمار غوندې ستا فریدون داودزی غوندې ستا وکټ باندې ترو ترسره کېږي او عبدالله احمدزی د هیرودو نه دی یقینا تر ډېرې سیالیو کې هلمند کې ولوبېدی د نږدې مې هلته لیدی هغه توپ اچونه مې کتل له هغه وروسته بیا فرست کلاس ته راتګ بیا شپږیزه واخان ملي شلاوري لوبو کې او دغه ډول اوس د ملي لوبډلې تر کوم په رسېدلی یو کال کې دا خوبونه یو په بل پسې رښتیا کېدي دغه لپاره یقینا موږ مخکې ویلي وو چې دا یو سرکل دی یو ځنځیر دی د پلیرانو لپاره د لوبغاړو لپاره چې خپل ځانونه ثابت کړي او ملي کچه د افغانستان نمایندهتوب وکړي بیا هم ډېر ښه بال دی د خلیل له لوري دوهمې منډې حادثه او چټک دی رننګ کې ضیا شریفي دغه فیلډینګ څخه په استفادې ضیا شریفي دوهمه منډې لپاره هم ولاړ معروف خیل لا هم په میدان کې د سرعت 25 توپونه لوبولي او 25 منډې پې ترلاسه کړي دي دا د بوست هغه وروستۍ هیله به یې لا هم وګڼو یو منډه شاټ وه فکر کوم بیټ نن رسول لوبڅار اشاره خو همداسې شاټ رانځئ لوبڅار او لوبغاړي دولت زدران لوبڅار سر دا ټوکو باندې دی اور سټیپ کومه ستونزه نشته دلته کتل کېږي چې ضیا شریفي بیټ رسولو کې ستونزه لري نه دنده خو کومه ستونزه نه وه دلته نصیر خان معروف خیل هم فکر کوم چې د دوهمې منډې د جوړولو خوښ نه و ځکه چې اشاره داسې و چې دوهمه منډه وانخلي او سټرایک باندې خپله پاته سي دلته به د نصیر خان معروف خیل بیټ رسولو شیبه بلکل لا هم وروستۍ پرېکړه نه ده شوې د دې ځای معلومیږي چې بلکل بیټ رسېدلی ښکاري او له یوې بلې انګلې له یوې بلې زاویې بیا هم چکاپ روان دی ګور د پروډکشن همکاران هم سخت زحمت وباسي او بېلابېل انګل څخه دغه شیبه تکراروي تر څو وکتل سي چې رښتیا هم نصیر خان معروف خیل او ضیا شریفي که کوم یو بیټ نه دی په هغه لاین ته رسولی هغه کرښې ته رسولی کوم چې ټاکل سوی ده ورته نو سرت پریکړه تر اوسه ځنډېدلې ده لوبڅار ټي وي امپایر یا لوبڅار محمد صابر دی البته احمد شاه درانی د نن ورځې بله محمد صابر د نن ورځې شارټ رنز چې شارټ رنز رښتیا هم دی که نه دی
احمد شاه درانی فیلډ امپایر او ورسره فاروق خان محمد صابر بیا ټي وي امپایر دی. بالکل شارټ رنز حساب شو 258 وکټ دوی له لاسه ورکړي دا د روان اننګز 45 اوور دی. یو منډه بیرته وګرځول شوه ځکه ضیا شریفي یوه منډه ده دوهمې منډې لپاره هم لاړې ضیا شریفي 258 سوې منډې بلاک بال دی د خلیل له لوري افسر زازی هم په ترلاسه کېدو کې بېواسه دی او بال تړمین ته رسیږي. ګورو چې البته لانګ لیګ او بای منډه ترلاسه کېږي. دوهمه منډه هم جوړه سنوي دوبۍ د فیلډ کې او لانګ لیګ باندې دغه بال راګرځولو کې د دوهمې منډې موقع هم ورکړه ضیا شریفي او ناصر خان معروف خیل ته 261 منډې دي اوس مهال کار 45 نورې منډې کولی شي چې بوست ته بریا ورکړي او ورونه هم 5.2 پاته دي. د شاټ هڅه ده بال په سرکل کې اوچت دی. ګورو چې ډګر ساتونکی نشي رسېدلی شاید کمال تر څو دغه توپ په خپلو لاسونو کې راګیر کړي او کیچ ترلاسه کړي. کیچ موقع وه رننګ شیبه وه په ځغاسته کیچ نیولو هڅه وه د شاید الله کمال لخوا خو ونه رسېده یو دغه کیچ یې ترلاسه نه سو کړی. دا ځل یې لږ شاته بال پیچ کړی و. په همدې ځای کې د ډګر ساتونکي هم په ځای پر ځای کړي وو او غوښتلي چې په آف سټمپ کې دغه وکټ ترلاسه کړي ځکه شارټ هم راغی شارټ پیچ هم راغی. خلیل احمد یوه وکټ په نننۍ لوبه کې ترلاسه کړې ده. تاسې ګورئ 5.1 اوور 31 توپونو سره 44 منډې دې چې بوست لوبډله دلته بریا ورکولی شي. دوهمې منډې لپاره هم ځي چټک دی په رننګ کې دا ځل یې بال پل کړ. خالد تڼیوال دی فیلډینګ کې 45 اورونو وروسته 245 او آوټ. یار خو کون دی دوی مې دلې سنت Quick Chan, Chaba. وروستیو 15 اورونو کې 42 منډو ته اړتیا ده د بوست لپاره تر څو د میس-اینک له لوري د 306 منډو هدف ته دوی ځان ورسوي. سخته به وي د شیبه او ځکه چې یو توپ اچونکی او هم آل راونډر لوبغاړی عبدالله ترخیل چې 2 وکټې ترلاسه کړي دي ښه توپ اچونه کړې ده. د شاټ هڅه کوي بال اوچاته یې ګورو چې وکټ ساتونکی افسر زازی دغه کیچ ترلاسه کوي او په دې سره ضیاء الرحمن شریفي خپله وکټه وسپارله او دا و چې عبدالله ترخیل بیا راتګ سره دریم وکټ ترلاسه کړه. 30 منډو کې دریم وکټ سوه د نوموړي لپاره. اتم زیان وکړ بوست لوبډلې. دا ګورو اور سټیپ کومه ستونزه نه لري. عبدالله ترخیل په لاین باندې دی او ضیا شریفي به ستنیږي. سید شیرزاد یمارب پاته لوبغاړی دی بوست لوبډلې لپاره. 5 توپونو سره 3 منډې جوړ کړې. ابصار زازي لخوا کیچ سو. ګډ لینت باندې توپ اچونه وکټ باندې و. ضیا شریفي اوازې د لوبولو هڅه وه. خبره تر ټلنډر رسېدلې ده نو طبعا دغسې حالاتو کابو کول به د
بالرانو لپاره چې اوس دوی ته د توپوهنې نوبت ورسېدلی دی یو ستونزمن حالتي دغسې وخت کې ټیلنډرانو یا هغه لوبغاړو لپاره چې ډېرې ذمهوارۍ دوی غاړې ته نه لویږي د لوبې په کار وي چې کوم اینډ ته ورسره یو سیټ لوبغاړی ولاړ دی لکه نصیر خان معروف خیل سټرایک روټیشن دوی ته پکار دی یوازې نصیر خان معروف خیل سټرایک ته رسول ورته پکار دی سید شیرزاد لوبې ته راغلی فیلډینګ کې هم تغییر دی د تاسو ګورئ پوینټ کور ایکسټرا کور او میډ آف ته فیلډینګ عبدالله ترخیل توپ اچونې لپاره لومړی بال باندې سید شیرزاد منډه اخلي مخکې د تبصرې د برخو نورو ملګرو د تراخیل په توپ اچونه باندې خبرې اترې ولرلې او مثالونه یې ورکړل چې پاتیران او د ترڅنګ لاسټ مالینګ او دغسې نور نو یقینا د هغه توپونه تر ډیره ان کېدلی شي د ننه تللی شي توپوهونکو ته او ستونزې پېښولی شي او خصوصا دغسې اکشن لرونکي توپ اچونکي بیا په بلاک بالونو کې ډیر خاص او ډیر ځانګړي یقینا عبدالله ترخیل غوندې توپ اچونکی کوم چې دغه ډول اکشن لري د توپ اچونې انداز لري هماغه په بلاک توپونو باندې یارکر لینت باندې ډیر قوي وي ځکه چې د لاس چې کله راځي ډیر اسانه ورته یارکر لینت ویشتل نو بال عبدالله ترخیل خو د دې فریډ لوبول لپاره به سید شیرزاد مخکې په ټیلنډر باندې خبره کېدله دغه وخت دې بال لوبول لپاره نصیر خان معروف خیل په سټرایک وای او ګټه به اخیستې ویل دې بال څخه خپل لوبډلې لپاره لسټې 2025 کال سیالۍ پرون د امو او سپین غر په لوبه پیل شوې سپین غر پکښې بریا امو لوبډلې څنګه چې او دې سره چټکه منډه دواړو لوبغاړو ترمنځ دغه فری هډ لوبولو لپاره کوم شاټ چې اراده یې وه هماغه ډبل بیټ ته بال ورنغی سید شیرزاد عبدالله ترخیل دې شیبه کې یو بل سره هم خندل کرکټ فیلډ کې میدان کې د لوبغاړو داسې شیبې چې هغه د مینې شیبې وي د خوند شیبې وي هغسې حالات هم راځي چې جذبات احساسات پکښې راځي د مینې شیبې بیا بیل خوند لري سلو دا ځل یې نصیر خان معروف خیل ته د شاټ هڅه وکړه سید شیرزاد بال د آف سټم وکټ تر څنګ د وکټ ساتونکي افسر ځاځي تر لاسونو ورسېده ډیر ښه لاین کې دغه توپ هم پیچ کړی دی تراخیل نن که وګورو تراخیل توپ اچونه هم ډېره عالي ده 8.4 راوندو کې 140 منډې 3 وکټې ډېر مهمې وکټې ترلاسه کړي دي تراخیل حضرت الله زازي وکټ د رحمت شاه وکټ او ضیاء الرحمن شرفي وکټ او دا ځلې بال بونډرۍ په طرف ځي 4 منډو ته بالکل بال له بونډرۍ د باندې د 4 منډو لپاره رسیږي او افسر زازي د رانیولو پوره هڅه وکړه خو د هغه له وسې پورته کیسه وه بال بونډرۍ ټچ کوي او 4 نورې منډې دي چې د بوست په سکور کې اضافه کیږي نصیر خان معروف خیل له بیټ څخه 32 ته نوموړې منډې رسېږي 202 بیا بوست لوبډله ځل بیا چټکه منډه د سره 40 دا توپ هم سرعت ډیر ښه ځای کې و او په البته د سید شیرزاد لپاره لوبېدل ډیره اسانه کیسه نه وه هغه که څه هم د شاټ هڅه وکړه خو پاتې راغی د لوبې کیسه په تصویر باندې ریاض حسن 51 حضرت الله زازی 40 83 بیا رحمت شاه مسعود ګربز نن ښه ونه لوبېد او بیا
ناصر جمال 11 منډه، بلال ترین 2 منډې. خو نصیر خان معروف خیل یوه ذمهوارۍ لوبې ته وژه ورکړې. تر اوسه 10 اضافي یا ایکسټرا منډې هم د دوی په واک کې ورکړل شوي دي. 24 توپونو سره 33 منډې پکار دي. خلیل احمد توپ اچونې ته راځي. بیا هم ډیفینس دی. طبعا لوبه ډېر حساس او جالب پړاو ته تلونکې ده. ایکس بول لیست ای یو ورځنۍ لوبې د خوست رحمت ولی مسرور کرکټ په ملي لوبغالي باندې دا د روانو سیالیو دوهمه لوبه ده چې مس-e-Ainak او بوست یې لوبوي. په خوست کې د کرکټ مینوال د سپتمبر تر 6 پورې لا هم وخت لري چې راسي لوبغالي ته او په لوبغالي کې د سیالیو خوند واخلي. ځوان ستوري د ملي لوبډلې اتلان هغه لوبغاړي چې په 2023 نړیوال جام کې، په 2024 شلوریز نړیوال جام کې د افغانستان لپاره ویاړونه په نوم کړي دي، هماغه هم په دې لوبغالي کې. او هغه ځوانان چې اوس واغه سټیج ته تګ لپاره ځانونه جوړوي، هماغه هم په دې لوبغالي کې د نږدې کتلو لپاره د خوست ولایت او نږدې ولایتونو پکتیا، پکتیکا، لوګر دې ولایتونو اوسېدونکو لپاره هم ډېر ښه چانس دی، ښه موقع ده چې راسي دغه لوبې له نږدې وګوري. موږ مخکې مې یادونه وکړه ستاسو د خبرې په تایید سبا د جمعې ورځ ده او تعداد او شمیر به هم د مینوالو په لوبغالي کې ډېر زیات وي او لوبه هم ډېره په زړه پورې لوبه سبا هم ترسره کېږي. بندي امیر به د سپین غر پر وړاندې د لوبې میدان ته ښکته شي. د دواړو لوبغاړو په ترکیبونو کې د دواړو لوبډلو البته په شتون کې ډېر زیات ښه نومونه موږ لیدل. شارټ پیچ بال دی د خلیل احمد له لوري، بیا منډه جوړېږي او په دې بل باندې سید شیرزاد منډه اخلي. نصیر خان معروف خیل دواړو ترمنځ منډه جوړه سوه. د دواړو لوبغاړو ارادو ته که ګورو لا هم دا لوبه او دوی دغه مورال دې ته نه دی تللی چې لوبه یې بایللې، لوبې ګټلو پسې روانې. 20 توپونو سره 30 منډې پکار دي. دومره غټ واټن نه دی د توپونو او منډو ترمنځ، صرف لس توپیر دی. وګورو چې بوست لوبډلې او دا ځلې شارټ لینت بال لیفت کړل سو، پرېښودل سو وکټ کیپر افسر خان زازي ته. سیټ لوبغاړی نصیر خان معروف خیل لوبه کې ستا. اوس لا هم د لوبې حالات 50-50 ویلی سو. 19 توپونه 30 منډې 2 وکټې 2 ښه توپونه پکار دي. دلته که حالاتو ته ګورو سید شیرزاد په سټرایک باندې ډېر لیدل کېږي. موږ مخکې هم د سټرایک روټیټ یادونه وکړه چې تر ډېره باید معروف خیل بیا هم د شاټ هڅه ده. ګورو چې ډیپ ایکسټرا کور راو 4 منډې ترلاسه کېږي د سید شیرزاد له لوري. شارټ لین توپو او ایکسټرا کور په طرف باندې ولوبول سو، ډېر ښه انداز باندې ضرورت و د لوبډلې هماغه ډول چې سید شیرزاد باید یوازې دغه لوبې هغه بوج هغه فشار په نصیر خان معروف خیل باندې پرېنږدي، هماغسې وکړه 4 منډې وې. ډېر وروسته پاتې شو د خلیل دغه توپ. موږ تاسې د هماغه څلوریزې تکراري لحظې او شیبې ګورو. اوس 18 توپونه 14 منډې 3 اورونه 14 منډې، داسې لوبه داسې حالات روان چې تر وروستي توپ وروستي اوور به لوبه ګورو. خو د مس-e-Ainak لوبډلې لپاره صرف 2 ښه توپونه پکار دي چې هغه 2 وکټې ورباندې ترلاسه کړي. توپ اچوونکو ته پکار ده څو مخکې راشي او مخکې توپونه ترسره کړي او لوس توپونه خصوصا د خلیل وروستی توپ موږ تاسې کې وګورو شیرزاد ته ډېر زیات وټن ورکړ، ډېر زیات سپیس یې ورکړ، وخت یې ورکړ تر څو هغه توپ په ډېر ښه شان سره راواخلي او 4 منډې ترلاسه کړي. عبدالله ترخیل یو ځل بیا بالو بول سوی، دوهمې منډې هڅه هم ده، کامیاب دی په دغه هڅه کې. عبدالله ترخیل په وړاندې بیټ وین د وکټ بهترینه رننګ
همدغه پکار دی همدغه لوبه نصیر خان معروف خیل سره بل اینډ ته سید شیرزاد ته پکار دی چې نصیر خان معروف خیل کله تا د دویمې منډې د منډې ترلاسه کولو کال کوي بس تا باید په وخت جواب وي بوست که چیرې هم غواړي په روانه لوبه کې ګټه د ځان په نوم کړي نو په هیڅ صورت دغسې فرصتونه او دغسې چانس له لاسه ورنه کړي یو منډه باید په ډبل بدل کړي ډبل په دریو او همدغسې درې په څلور بدل کړي څلور په شپږ بدل کړي هغه چې نتیجې ته هم رسېږي خو دې کې بیا د سر خطر هم شته دی طبعا دا خو نو پارټ اف د ګیم دی بیا ځلې د دوو منډو کال خو بېرته ستنېږي سید شیرزاد 283 درویش منډې 16 توپونه لوبې شیبه په شیبه نورم خوند زیاتېږي بالکل تلوسې نورم په زیاتېدو دي او لوبه ډېر حساس او جالب پړاو ته تلونکې ده سید شهزاد بیا هم په سټرایک باندې دی داسې حالاتو لوبې کتلو څخه ننداره کوونکي هم خوند اخلي چې کله لوبه تر وروستي اوله وروستیتوبه ځي طبعا اکسترا کور ته رن آوټ موقع او دې سره رن آوټ چانس مس او دلته ډایرکټ هیټ عبدالله ترخیل بلې رن آوټ او په دې سره بوست لوبډلې خپل یو بل لوبغاړی سید شیرزاد له لاسه ورکړ که څه هم ډایرکټ هیټ په وکټو باندې لومړی ګزار بچ کیږي له وکټو د وکټو شاته په خپله توپ اچونکي دغه توپ په لومړیو کې ترلاسه نه کړ خو پس له هغې په وروستیو لحظو کې هغه په وکټو بیا ګزار وکړ او بریالی و چې د بوست نهم لوبغاړی د لوبې له ډګره بهر کړي سید شیرزادو رن آوټ کې خپله وکټ لاسه ورکړه لومړی چې په ایکسټرا کور ته بال ولاړ نصیر خان معروف خیل بالکل سټرایک ته رسېدلی و خو سید شیرزاد چې وکتل تر اوسو ایکسټرا کور څخه په وکټو باندې راسن په وکټو بال ونه لګېد عبدالله ترخیل لاسونو هم بال خطا څو خو په بیا ځلې بال ترلاسه کولو کې او په وکټو ترو کولو کې کامیاب عبدالله ترخیل هماغه شیبه تکراري شیبه ګورو کوم چې له دې وړاندې سید شیرزاد رن آوټ کې خپله وکټ له لاسه ورکړه یقینا ډېره په زړه پورې لحظه مهم رول ادا کړی دی بوست په وړاندې نن عبدالله ترخیل 3 وکټې ترلاسه کولو بیا په رن آوټ کې هم راته له شکه ځوانان دي فټ دي او په فیلډینګ کې ډېر وړاندې ښکاري یم عرب توپوهنې لپاره دا وروستی وکټ ده وروستی د حساب وړ لوبغاړی چې نصیر خان معروف خیل دی هغه په سټرایک باندې اوس پاته 15 توپونه 23 منډې ترخیل بیا هم څه یو ځانګړې شیبه څه یو خاصه شیبه بیټ خلاصیږي د معروف خیل له لاسونو نصیر خان معروف خیل لاسونو بیټ ولاړ او طبعا ډېره وخته لوبه کې دی نو دغه ډول ستونزې سره به مخ کېږي نصیر خان معروف خیل د مخامخ لوبېدو هڅه وکړه نږدې وه خپل بیټ په هغه باندې بېرته راګزار شي ښه څو وژغورل څو نصیر خان معروف خیل 14 توپونه لوبولي 38 منډې ورباندې لري 2 څلوریزې نو تاسو وګورئ د نصیر خان معروف خیل توپونو ته په 14 توپونه 38 منډې 2 څلوریزې 10 منډې په سټرایک روټیشن باندې 1-2 باندې جوړ کړي یقینا د خپلې لوبډلې لپاره په سختو حالاتو کې په وکټ باندې پاتې شو سټې وکړه او دا دی تر اوسه لا هم هغه ذمهواري اخیستې ده او خپلې دغې ښې لوبې ته دوام ورکوي خو ګورو چې د دې هر څه سره سره بوست تر
ګټې هم رسولی شي او که څنګه د یوې منډې لپاره زی دوهمې منډې لپاره هم غږ سوی دی او بهترین دی په منډه ترلاسه کولو کې رننګ کې ډېر مهم رول ادا کوي نصیر خان معروف خیل ورسره یم عرب معروف خیل نه غواړي تر څو سټرایک دی عرب ته وسپاري ځکه هغه ډاډه نه دی په عرب باندې د دې وړاندې زیار شریفي سید شیرزاد ستر مثالونه ګڼلی شو یقینا دغه دوه لوبغاړو ته ګورو یما عرب او نصیر خان معروف خیل او یو منډه جوړوي اسانۍ سره اوس په کار په 12 توپونو 20 منډې پر اور 10 منډې په کار دی سټرایک ته نصیر خان معروف خیل ځي خو مس-e-Ainak لوبډلې لپاره په دې 12 توپونو کې یو ښه توپ په کار دی چې همدلته لوبه خپل اړخ ته ختمه کړي دا دوه لوبغاړي یما عرب او نصیر خان معروف خیل دواړه له سپین غر زون څخه او دواړو به طبعا په یو ځای کې یو کلب کې یو ځای تمریناتو کې برخه اخیستې وي دواړه ځوان لوبغاړي نصیر خان معروف خیل د انډر 19 یا 19 کلونو لوبډل مشر هم پاتې سوی افغانستان لپاره نړیوال جام کې اسیا جام کې هم ګډون کړی سیرت ګورو ډیپ سکوار لیګ ډیپ میډ وکټ او د ترڅنګ لانګام دا اړخ ډیر قوي اخیستل شوی دی د بیټرانو لپاره د یوې بلې منډې چانس هم ترلاسه کیږي ګورو چې 208 ته د بوست منډې رسیږي یم عرب سټرایک باندې لومړي توپ به درېږي خلیل احمد توپ اچونه کوي دغه لسم اور د دوه اویا منډې راغلی دی شی کنه مینه ده نن د خلیل احمد اسانه نه ده په روان اور کې د عرب لپاره د خلیل لوبېدنه ډیفنس میسفیلډ دی افسر ځای خوښ نه دی او بعد له بونډرۍ د باندې د څلورو منډو لپاره څلوریزه وه د یما عرب لپاره لومړي توپ باندې څلور منډې په دوه توپونو باندې دا ګورو څومره ښه انداز باندې دغه بال په آف سټمپ باندې د یوې منډې اراده و د یما عرب سره چې سټرایک ته نصیر خان معروف خیل واړوي خو مقابله لوبډله بیا غواړي چې یما عرب په سټرایک باندې وساتي لاس توپونه 15 منډې شیبې نورې هم په زړه پورې کېږي لیګ سټم کې دی د وایډ اشاره هم ده منډه غواړي مس-e-Ainak لوبډله یوازې غواړي یما عرب وساتي یما عرب په سټرایک وساتي او نصیر خان معروف خیل په نان سټرایک خو دا بل وایډو اضافي منډه وه لاس توپونه 14 منډې خلیل احمد د مس-e-Ainak لپاره ډیر ښه نه دی لوبېدلی ځکه قیمتي تمام شوی دی اووه منډې ورکړي دي دا په کول پکار دی مس-e-Ainak لوبډلې لپاره 3 توپونه دې اور پاته دي په دې 3 توپونو کې که یو بونډرۍ راله بل اور ته بیا لوبه سختېږي تاسې وګورئ په 10 توپونو یا 9 توپونو 14 منډې دې اور کې 6 منډې راغلي دي درې توپه له هم دې اور پاته دي 9.33 اکوار رن ریټ ګورو مډ آف فیلډر سرکل کې او لانګان فیلډر ایستل سوی دی بیا هم یارکر لینت باندې ډیر ښه توپ د خلیل لوري په عرب باندې هغه د وکټو د ویشتو هڅه وکړه خو ډیفنسو دفاع و د عرب لوري عبدالله ترخیل هم لس اورونه پوره کړي دي خلیل احمد هم د وروستی اور دی 2 توپونه یې پاته دي دولت زدران به وروستی اور کوي ایکسپیرینس لوبغاړی د ملي لوبډلې سره
لوبېدلی لوبغاړی چینج راځي خلیل ډیر بریالی وروستي توپونه د هغه له لوري په ډیر ښه ځای کې ویشتل شوي دي تاسې فیل وګورئ د یوې څلوريزې وروسته بیرته ښه راتګ د خلیل احمد لپاره بیا ورپسې ډاټس توپونه دي وایډ توپو پراخ توپو له هغه وروسته بیا 3 ډاټس توپونه دي د یماره په وړاندې خلیل احمد وروستی توپ دی د 49 اوور 14 منډې و توپونه صرف به یمار دا بال د ډیفینډ کولو یا ټرای کولو هڅوي ځکه دا ډېر مهم بال دی سنګل ترلاسه کوي منډه غواړي دوهمه منډه هم او دلته مس او د سره دوهمه منډه بهترینه رننګ بټوین د ویګن مس فیلډینګ له وجې رن آوټ مس و د نوید باید ترو باندې د افسر زازي څخه یقینا ډیره بریالۍ ګڼندې او چابکه هڅه ده د یما راب او د دې ترڅنګ د معروف خیل ترمنځ افسر زازي یو څه لیټ کیږي ځکه توپ د هغه لاسونو ته پر وخت نشي رسېدلی او د سره یو اور 12 منډې نصیر خان معروف خیل سټرایک باندې څوک اور کوي دولت صدران اورونه پاته دي دولت زدران موږ تاسو که وګورو په روانه سیالۍ کې د مس-e-Ainak لپاره ډېره اقتصادي توپ اچونه ترسره کړې ده ډېر چانس و ډېر اسانه رن آوټ موقع وه خو لوبه نور هم په زړه پورې حالت ته ولاړه توپ د دولت زدران په لاسونو کې ښکاري او د وروستي اور لپاره پرې باور شوی دی ګورو چې خپله لوبډله بریا ته رسولی شي او که څنګه وروستي شپږ توپونه 12 منډې او سټرایک باندې نصیر خان معروف خیل او په وړاندې دولت زدران لوبغالي کې د نظر کوونکو منځ کې هم شور را پیدا سو ځکه چې د لوبې انټرټینمنټ ډېرېږي خوند ډېرږي په وخت کې دا ورونه نه ترسره کولو له امله به پینلټي منډې هم فیلډر به داخلېدونکی شیبه وي دوهمه منډې هڅه په اسانۍ سره جوړوي دوهمه منډه هم سرکل څخه 4 فیلډران بهر دی ځکه چې په اورونه یې په وخت پوره نه کړه بالکل دوی کرکټ کې موږ تاسو ګورو چې کرکټ ډیر آن ټایم لوبه ده د وخت له لاسه ورکولو له امله اوور ریټ مسأله ده نو اوس د دې پر ځای چې په سیالۍ کې 15 فیلډران ډیپ شي یا هم له سرکل بیرون ودرېږي اوس به دوی دا جریمه پرې کوي چې فیلډینګ کې به 4 سرکل نه د باندې بالکل یو به داخلېږي نصیر خان معروف خیل 5 توپونه 10 منډې بوست Mis-e-Ainak دولت زدران سلو بال دا ځلې بونډرۍ په طرف باندې ځي او بونډرۍ ده 4 منډې د نصیر خان او بوست لپاره ډیر غلط ځای کې توپ اچونه د دولت زدران له لوري چینج هم راغی سلوم راغی لوز هم راغی او نتیجه یې دا ده چې بال د ډیپ فاین لیګ له بونډرۍ د باندې د 4 منډو لپاره ولېږل شي لوبه نور هم اسانه کړه 4 توپونه 6 منډې دولت زدران او نصیر خان معروف خیل وروستی وکټ خو 4 توپونه 6 منډې څومره ښه لوبېدلی نن نصیر خان معروف خیل خپلې لوبډلې لپاره بوست زون لپاره 300 منډې پوره سوې 9.2 اورونه 48 منډو باندې نصیر خان معروف خیل فیلډینګ کې بیا هم تغیرات راولي پوره 300 منډې هم پوره کړې بوست لوبډلې خو دلته ګورو چې 9 وکټې له لاسه ورکړي لوبه ډېر حساس او جالب ځای کې ده دولت زدران ډېره ښه توپ اچونه دولت زدران د وکټو د اخیستو غږ کوي
بیلو د ایج کیپر لاسونو ته توپ ورسېد خو لوبڅار د ناټ آوټ ځواب وایه 3 توپونه 6 منډې توپ وهونکی یا بیټر شاته لاړو شاپلو او دولت زدران هم له ځیرکتیا او هوښیارتیا کار واخیسته او بالي په آف سټمپ کې پیچ کړ هسې فیلډینګ وګورئ شاټ تھرډ مین کې او شاټ فاینل کې دغه وخت کې سکوپ سویچ شاټ وولو مهارت کله نصیر خان معروف خیل سره وي نو همدا دواړه دننه دي همدغه وخت کې د داسې یو ټرای کولو دا ځلې راوند د وکټ راتګ سایډ چینج کړ انګل چینج شو د دولت زدران لخوا یو نوي څه کول پکار دي نصیر خان معروف خیل دولت زدران شاټ وولو هڅه سټریټ بال ځي فیلډر شته دی د یوې منډې چانس ترلاسه کیږي بیا هم یما رب ته سټرایک رسیږي 300 یو منډې دي 5 منډې لا هم پکار دي او 2 توپونه دا د لوبې وروستی حساب دی ګورو چې mis-e-Ainak او کنه بوست لوبه ګټلی شي افسر ځاځی مسلسل پرله پسې د دولت زدران خواته راځي په خبرو اترو باندې په مشورو باندې بوختي چې څنګه وکولی شي دا حالت کابو کړي او لوبه په خپله نفع پای ته ورسوي څه په زړه پورې حالات د لوبې په زړه پورې شیبې د لوبې هر بال هر حالات هر اور د لوبې خوند او رنګ زیات کړ 2 توپونه 5 منډې یماره په سټرایک باندې نصیر خان معروف خیل چې څنګه د دې منډې ترلاسه کولو اراده وکړه ټول کتونکي په لوبغاله کې ننداره کوونکي دې شیبې ته په تمه دي دولت زدران د یما عرب په وړاندې 2 توپونه 5 منډې mis-e-Ainak او که بوست بالکل هم به په سکرین د لیدونکو لپاره او هم په ګراوند کې دننه د ننداره کوونکو لپاره دا لحظې ډېرې خاصې وي ډېرې به ځانګړې وي او یو ځانګړی لذت او خوند به وړي کرکټ خوند همدا دی انټرټینمنټ په همداسې لوبو کې وي ځکه چې که یوه لوبډله لوبه 45 اوور کې پرېږدي او آوټ سي دومره خوند به یې نه وي لکه څنګه چې وروستي اورونو ته وروستي توپونو ته ځي ګورو دولت زدران هغه ایکسپیرینس یې د په نړیوالو سترو سیالیو کې اخیستی دی څنګه استعمالولی شي بلاک بال دی ښه بال دی د دولت زدران له لوري خو منډه جوړه سوه یو بال 4 منډې پکار دی بلاکر و خوشبخته و یما عرب اوس یوه شیبه ده او د لوبې څه وایي بوست او که mis-e-Ainak دې کې د ویلو څه پاته نه دی یو شاټ یو بال یو پاته دی همدا منډه پکار دی بالکل تړمین لا هم ډیپ نه دی او که دلته لږ هم داسې څه نوي څه کول پکار دی نوي شي کول پکار دی ځکه چې تاسو وګورئ فیلډینګ ته دواړه سرکل دایره کې دي چیکي شاټ ول هغه فیلډینګ ته که وګورو دولت زدران د خپل فیلډینګ مطابق لګیا دی او نو داسې یو شاټ مول پکار دی چې هغه نصیر خان معروف خیل لپاره نوي څه وي په لوبه کې تر اوس د نصیر خان معروف خیل لخوا نوي ترسره سوي وروستی توپ رحمت شاه حضرت زازی ورسره ټول په تمه دغه شیبې ته دغه یو توپ او څلوریزه د لوبډلې سینیر لوبغاړي لوبډل مشر رحمت شاه زرمتی ورسره حضرت الله زازی توپ اچوونکی دولت زدران په وړاندې یا نصیر خان معروف خیل 49 منډې ترلاسه کړي دي معروف خیل 43 توپونه یې لوبولي دي پوره سیټ هم دی دولت زدران وروستی توپ ترسره کوي توپ او نصیر خان معروف خیل شاټ حادثه خو دلته میډاف کې د لاسونو او د سره دولت زدران وکټ ترلاسه کړه mis-e-Ainak وکولی شي دغه لوبه په 3 منډو وګټي بالکل حساني ساخل و چې دغه کیچ یې ترلاسه کړ او په دې سره بوست لوبډلې خپل ټول لوبغاړي د لاسه ورکړل او د لوبې په وروستي توپ mis-e-Ainak وکولی شول څو د 2015 کال لیست یو ورځنۍ لوبو په دوام خپله لومړۍ
سیالۍ کې ګټه ترلاسه کړي. دا هم هغه شیبه چې حسن ساحل کیس ترلاسه کړی و. دولت زدران هم له ډېرې هوښیارتیا کار واخیست. چینج راغی، سلو راغی د یما عرب لپاره. لیکن مس-e-Ainak لوبډلې 3 منډو په توپیر باندې خپله بریا ترلاسه کړه. دغه لوبه کې هغه شیبې هغه د زړونو د رضا او بالاخره په خپلې ګټې پورې ورسېده او خپله ګټه یې حاصله کړه. وروستي توپ باندې څلوریزه پکار وه. یما عرب او ورسره یې نصیر خان معروف خیلو. په سټرایک نصیر خان معروف خیلو کومې چې 49 منډې جوړ کړې خپل لوبډلې لپاره. 51 ریاض حسن، 40 حضرت الله زازي، 83 رحمت شاه، 29 اجاز الحق نرزي، 49 بیا نصیر خان معروف خیل د بوست لپاره مخکشه منډه جوړونکې لوبغاړی وه. دا هم هغه شیبې چې لوبغاړي د دواړو لوبډلو یو بل ته مبارکۍ ورکوي. افسر زازی موږ تاسې ګورو ډېر زیات خوشحاله ښکاري. خلیل احمد او د لوبې بریا مس-e-Ainak لپاره بوست لپاره صرف 3 منډې واټن فاصله تر څو دغه لوبه وګټي. ډېره یوه ښکلې لوبه وه، ښکلې ورځ وه په ټوله کې د لسټ A د لوبو نن، ځکه موږ تاسې که لیدلې بوست په نن لوبه کې لومړی ټاس وګټه او لومړی د توپ اچونې انتخاب او فیصله وکړه. د لوبې کیسه تصویر باندې ریاض حسن 51 دغه ډېر ښه سټارټ و چې د 300 منډو پورې بوست لوبډله ورسېده. همدغه سټارټ ډېر مهم و ریاض حسن او حضرت الله زازي ترمنځ. بیا مسعود 2 منډو باندې، 83 منډو باندې رحمت شاه، ناصر جمال او نور لوبغاړي دغسې ورپسې راته او چې توپ اچونه کې دولت زدرانو 2 اورونو کې 40 منډې ورکړې، 1 وکټ یې ترلاسه کړه. خلیل 10 اورونو کې 9 منډې ډېر قیمتي تمام شو، 1 وکټ یې ترلاسه کړه. عبدالله تراخیل 10 اورونو کې 52 منډې 3 وکټې. لطف الله 9 اورونو کې 51 منډې وکټ یې ترلاسه نه کړه. ظاهر خان پښتین 10 اورونو کې 60 منډې 2 وکټې. شهید الله کمال 4 اورونو کې 23 منډې 1 وکټ. او ګورې د لومړی وکټ 9 منډو کې بیا ورپسې دغسې ښه پارټنرشپونه هم وسوه او د لوبې ټوله کیسه خلاصه دلته. نوی دوبی ډېر ښه ولوبېده. نن لوبه کې 112 منډې ترلاسه کړې د مس-e-Ainak لپاره. افسر زازي 45، رحمان الله زدران 40، 22 منډې حسن ساحل ترلاسه کړې. دې ترڅنګ په توپ اچونه کې نورزي 10 اورونو کې 52 منډې 2 وکټې. شریفي 10 اورونو کې 58 منډې 2 وکټې. یما عرب 10 اورونو کې 68 منډې 2 وکټې. سید شیرزاد 10 اورونو کې 69 منډې 2 وکټې. دا هم د لوبو هغه غوره شیبې. لومړی بال ګورو چې بال له بونډرې د باندې 4 منډو لپاره په زړه پورې شاټونه وه د لوبغاړو. حضرت الله زازي چې کوم سټارټ او سره ریاض حسن واخیست دغه سټارټ. دا هم یو بله څلوریزه ده. میس فیلډ ترسره شوې او بله څلوریزه هم ترلاسه شوه ده، البته ترلاسه شوې وه د حضرت زازي له لوري. دمغه شاټ تکراري لحظې حضرت زازي و چې 6 منډې ترلاسه کړې وې. ډېره ښکلې ننداره یې جوړه کړې وه د خلیل احمد خلاف. له یوه بلې انګلې له یوه بلې زاویې په لانګان باندې دغه 6 منډې ترلاسه کړې وې. دا هم یو بل شاټ و په ډیپ ایکسټرا کور کې د حضرت الله زازي له لوري. دلته بیا په ډیپ فاین لیګ د ډیپ سکوار لیګ په منځ کې دغه وکټ دوی له لاسه البته زازي له لاسه ورکړه. انسایډ یې چاو 4 منډې. د لوبې غوره شیبې او هغه شاټونه چې د لوبغاړو
رحمت شاه زرمتی حضرت الله زازې دا هم شاټو د آن سایډ به د رباندې څلوریزه دا هم ایکسټرا کور او میډ اف ترمنځ څلوریزه وه کوم چې د رحمت شاه زرمتي له بیټ څخه دا هم هجو د تھرډ مین باونډرۍ په طرف باندې د قدمونو استعمالو پوینټ کې کیچ نه دلته ایکسټرا کور کې او دا هم ایجو آوټ سایډ ایج تھرډ مین ته څلوریزه دا هم بهترینه رننګ خو نه رن آوټ کې وکټ لاس ورکړې وه باک پوټ باندې ایکسټرا کور ته څلوریزه دم د یو بل شاټ ننداره ګورو وروسته کې شپږ منډې ترلاسه شوې وې د یو بل شاټ هڅه هم د رحمت شاه زرمتي له لوري او ایکسټرا کور کې شپږ منډې او د یوې بلې شپږیزې ننداره هم البته د وکټې د کیچ کوم چې حسن ساحل ډیر ښه کیچ ترلاسه کړی و په ډیپ میډ وکټ کې البته شارټ میډ وکټ کې وکټ دا هم هغه یو بل شاټ دی چې څلور منډې ترلاسه کیږي د وایډ تھرډ مین په اړخ باندې د یوې بلې څلوریزې ننداره بیس فیلډ دا هم دغه وکټې تکراري شیبه ده کوم چې وروستیو کې افسر ځازي ترلاسه کړه میس فیلډ او تھرډ مین کې څلور منډې ترلاسه شوې وې همدغه رن اوټ تکراري شیبه وه ډېرې په زړه پورې لحظې وې دولت زدران باندې د شاټ هڅه شوې وه یو بله څلوریزه هم دا هم هغه وروستنۍ وکټه وه چې په دې سره مس-e-Ainak په روانه سیالۍ کې د بوست لوبډله له ماتې سره مخ کړه په ټوله کې د نن لوبې په اړه که غږیږو یوه ډېره ښکلې ډېره په زړه پورې لوبه وه سکرین باندې موږ تاسې ګورو چې دریمه لوبه د روانو لیسټ ای لوبو یا د دې ایونټ به سبا د بندي امیر او سپین غر ترمنځ ترسره شي د خوست پر احمد ولي مسرور کرکټ ملي لوبغالي باندې په همدې ځای د لوبې روانه تبصره پای ته رسیږي په لنډو شیبو کې به میچ پریزنټیشن پیل شي چې زموږ همکاران به یې ستاسو لپاره وړاندې کوي د کورني کرکټ په اسمان کې د هیلو ډک سفر آؤٹ سائڈ ایچ او په سیکنډ سلیپ کې عبدالمالک نه دی توانېدلی شاټ واو ښایي چې نوي ستوري ومومي واو دې سره بلال سمې د وکټ په ترلاسه کې ایکسبول لیسټ یو ورځنی جام د ملي لوبغاړو پښتون اتم پړاو ټایمینګ په زړه پورې دی څلوریزه په ژوندۍ او قانوني بڼه له ملي سپورټ څخه
out of the ground. بهر ورځيږي. دا خو داسې شاټ ډیپ میډ وکټ باندې شپږیزه ترلاسه کوي. کله چېرته اته شپږیزه ترلاسه It's massive. There's some shots which you know are sixes the moment they leave the bat. You just wait. These are stories that the world needs to know. This is in the air, should be taken. Opportunity granted. Did he have enough time to get himself into a good position? Probably.
ټکراو بهر غورځېږي. دا خو داسې شاټ په ډیپ میډ وکټ باندې شپږیزه ترلاسه کوي. که د چېرته اته شپږیزه ترلاسه It's massive. There's some shots which you know are sixes the moment they leave the bat. You just wait. These are the stories that the world needs to know. This is in the air, should be taken. Opportunity granted. Did he have enough time to get himself into a good position? بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه په خیر راغلی. رحمت ولی مسرور کرکټ لوبغالي ته ډېره زیاته په زړه پورې سیالۍ ترسره شوه د بوست او میس-e-Ainak لوبډلې ترمنځ. بوست لوبډلې د ټاس ګټلو وروسته توپ اچونه غوره کړه. میس-e-Ainak لوبډلې لومړۍ توپونه کې 315 منډې جوړې کړې او خپل ټول لوبغاړي د لاسه ورکړه. نوید عبید سیو په زړه پورې پاڼۍ وه او همداراز افسر خان زاځي شپږ څلوېښت او نوید سلیزه ترسره کړې وه. بوست لپاره په توپ اچونه کې اجاز نورزي، یامار اب، سعید شیرزاد دوه لوبغاړي وسوځول. بوست لوبډلې په خپله توپوهنه کې رحمت شاه درې اتیا، ریاض حسن 51 او نصیر معروف خیل 49 منډې جوړې کړې. میس-e-Ainak لپاره توپ اچونه کې عبدالله تراخیل 3، ظاهر خان 2 لوبغاړي وسوځول او 302 منډې جوړې کړې او 3 منډو په توپیر یې سیالۍ وبایلله. په اثر کې د خپل مالي ملاتړ کوونکو ډېره زیاته مننه کوم. ایکسبول انرژي، اتصالات، امیر حاجي زاده روغتون، RTA سپورټس، افغان ټیلیکام او ویني شرکت. راځم د نن ورځې خپل درانه میلمانه معرفي کوم چې موږ سره په پریزنټیشن یا پای مراسمو کې د را سره د خوست ولایت امنیه قومندانۍ د دفتر عامر قاری اشرف شاهین، د اتصالات د مخابراتي شرکت استازی سلیمان حمیدي، د امیر حاجي زاده روغتون د سوداګرۍ څنګه مسؤل صداقت صدیقي، تاسو ته ښه راغلاست وایم. په خیر راغلی. وخت دی چې هغه چاته بلنه ورکړم چې په نن سیالۍ کې ډېره زیاته په زړه پورې لوبه ترسره کړه او مقابلې لوبډلې 3 لوبغاړي وسوځول. د لوبې اړخ یې بدل کړ. د گیم چینجر ایوارډ دپاره بلنه ورکوم عبدالله ترخیل ته چې راشي د صداقت صدیقي د لاسونو د خپل چیک بورډ ترلاسه کړي. وخت را رسېدلی چې هغه چاته بلنه ورکړم چې تقریبا 2 ټورنمنټونو وروسته ډېر ښه پرفارم وکړو، ډېر ښه راتګ یې کوو. دا د لپاره ډېر ښه ځای دی چې د بېرته فارم ته راځي. نوید عبید 112 منډو پاڼې د لوبې غوره لوبغاړی، د پلیر آف د میچ چیک بورډ یې ترلاسه کړي د سلیمان حمیدي صاحب د لاسونو نه. ټرافي هم لري. قاري صاحب اشرف شاهین به هم دته ټرافي ورکړي. نوید تاسې راشئ ټرافي ترلاسه کوئ. نوید ډېره زیاته ښه لوبه دې وکړله. په سټارټ کې دغه خپل نیچرل گیم وکړو. څنګه دې وکولی شول په دغسې فرش وکټ باندې چې لوبه دې نه وه کړې دغسې یو ښه پاڼۍ ترسره کړې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لکه څنګه تاسو ته معلومه ده دغې میچونه مخکې موږ تقریبا په دې ګراوند باندې یو 2 میچه وکړه. نو هغه یو هر پلیر یو ځان ته خپل گیم لري، خپل نیچرل گیم لري. زما نیچرل گیم چې دی هغه تیز گیم دی. نو په اول سر کې وکټ لږ بال ښه ښه لږ بال وکټ چې دا نمدي لرله نو ما اول سر کې لږ ټایم واخیسته صرف یو 2 بلو ته ودرېدم. که چېرته ما ته دغه ځای که بال راکوي زه به ښه فینش کوم نور بس سینګل ډبل همدغه پلان و چې الله پکې عزت راکړه. وکټ څنګه وه؟ سوکت وپاچونکي سپورټ کول، فاسټ بالران یې سپورټ کول؟ وکټ که رښتیا درته وایم اول سر کې بلرانو ته ډېر سپورټ کوو، هم سپینرانو ته سپورټ کوو، هم فاست بالرانو ته سپورټ کوو. خو هغه د کوچ پلان و د کپتان پلان و زما خپل چې کم بلیو و په ځان باندې یقین مې په ځان باندې و هغه دغه نتیجه یې وه. دغه ښه پاڼۍ به څومره ډاډ درکولی چې نیکسټ میچونو کې به ښه وځلېږي؟ لکه څنګه دا چې مخته وویلې چې زه په وخان کې او شپږیزه کې هغه رقم چې ما غوښتل هغه چې ما پرفارم نه وکړه ځکه دا پارټ اف گیم دی. کله به پرفارم کوې کله به نه کوې خو الحمدلله هغه زما چې خپل کم فارم دغه بیرته راغی. کوشش به کوم چې همدغه کنسسټنسي وساتم، همدغه خپل فارم نه ګټه واخلم، یو خپل ټیم ته یو مثبت سټارټ هر میچ کې ورکړم. ډېره مننه. راتلونکي کې ستاسې د ځلېدو په هیله. مننه. خیر اوس. نوید عبید چې د نن لوبې غوره لوبغاړی ونومول شو. بلنه ورکوم هغه چا چې په څنګ سیالۍ کې ونه کولی شول چې بریا خپله کړي. رحمت شاه زرمتی. رحمت شاه ډېر ښه راغلی. ټاس مو وګټو، توپ اچونه م غوره کړه، هر څه ستاسې په خوښه باندې وشو. ولې هم نه شو کولی چې دغه سیالۍ کې بریا خپله کوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بالکل سهار کې مونږ ټاس هم وګاټو، وکټ کې لږ نمی وه. کوم پلان چې ما بالرانو ته ورکړی و هغه ایکسکیوټ نه سو، دا رنز 300 ته ورسېدل.
یعنی په دې معنا چې تاسو توپ اچوونکو صحیح توپ اچونه ونه کړله؟ د ما په حساب باندې صحیح ونه کړه، ولې چې سهار وکټه کې لږ نمی وه، باید موږ فایده ترې راخیستې وه، خو بالرانو هغه رقم بولینګ ونه کړو لکه څنګه چې په کار و یا کوم پلان چې ورکول سوی و. لږ څه ناڅه مس فیلډینګ هم موږ ولیدو. په هر حال باندې په توپوهنه کې تاسې ډېر مهم وخت کې راغلی او دغسې وخت کې مې وکټ د لاسه ورکړه از سینیر په درې اتیا منډو باندې چې تاسې کله لاړل میچ بالکل نقشه بدله شوه، ولې مو نشو کولی چې لوبډله وین ته ویسئ؟ ټرای خو ما دغه کوله چې لږ اوږد لاړ سمه، بر الله کرکټ ته څه نشي ویل کېدلی، لکه څنګه چې نصیر او اجاز فایټ وکړو بیرته مونږ کم بیک وکړو، خو په منځ کې چې د هغو وکټې لاړې نو هغه د وینینګ پرسنټیج مونږ طرف ته کم سو او مخالف ټیم ته سو. وروستۍ پوښتنې په توګه باندې سټارټ ډېر ښه میلاو شو، حضرت زادي ډېر ښه سټارټ ورکړ، ستاسې سوځېدو وروسته چې غټه ملګرتیا د اجاز او د نورزي وروسته بیخي ونه شوه، د هغې توپ اچوونکو ښه توپ اچونه وکړه که ستاسو توپ وهونکو تېروتنې وکړې؟ که وګورئ د هغو توپ اچوونکو ښه توپ اچوونکي وکړه، کوم پلان یې چې ورکړی و کپتان د په هغه پلان باندې لګیا و او داسې روم یې نه ورکاو، وکټ یې بولینګ کاو، دغه یې علت یې اوس هغه ډاټ پرسنټیج د هغو موږ طرفه زیات سو. ډېره مننه، راتلونکي کې ښه چانس. مننه. بلنه ورکوم هغه چا ته چې په نن سیالۍ کې وکولی شول خپله لوبډله بریا ته ورسوي. ویننګ کیپټن افسر خان زازی، افسر لومړی ډېر مبارک ښه راغلی. مننه، خیر اوسئ. افسر ټاس هم نه و ګټلی، هر څه د هغې مقابل لوبډلې په خوښه باندې شوي وو، یو ډېر ښه ټوټل هم ورکړو، څنګه مو کولی شو؟ بدون له شکه وکټ کې یو څه نمی و سهار داسې لږه غونتې او بال هم داسې بیټ ته صحیح نه راتلو، یعنې سلو وه، یو څه سپینرانو بال هم لږ لاندې پاتې کېدو، خو بیا هم زه ټول کریډیټ زموږ بیټسمینانو ته ورکوم، په خاصه توګه زموږ اوپنرانو چې موږ ته کوم سټارټ راکړ، نوید عبید یو ډېر بریلینټ اننګز وکړ، ورسره په څنګ کې نورو بیټسمینانو ډېر ښه سپورټ کو، حسن اساخیل او خالد تانیوال، همدارنګه رحمان الله، نو ټولو بیټسمینانو هغه خپل کنټریبیوشن وکړو، نو یو ښه هدف هم دوی ته ورکړ. که څه هم تاسې یو ویننګ وکړه، خو په وروستیو کې که وګورو وروستي څلورو اورونو کې تاسې چې کله ولاړ وئ تاسو سره بل سیټ بیټسمین هم په وکټ باندې، خو وروستي څلورو اورونو کې هماغسې منډې را نغللې څومره چې پکار وي. بالکل، کله چې زه شاید کمال په کریس کې سره یو ځای شو، نو ما دغه پرېکړه وکړه چې وکټ اسانه نه ده، داسې په اسانۍ سره بال نه لګېږي، نو ما تا ته پکار دی چې یو بیټسمین اخره اورونو پورې لاړ شي، نو همغه و چې ما کوشش کوو چې اخري اورونو پورې لاړ شم، خو اخري اورونو کې چې څنګه فینش پکار و ونه شو، که چېرته یو 15-20 نور راغلی نو بیا به میچ ډېر اسانه و. ټرنینګ پوینټ چې شو د بریا راز؟ د بریا راز کوم ځای کې چې ناصر جمال رن آوټ شو، رحمت شاه آوټ شو، نو دغه ځای نه موږ میچ د موږ خواته راواوښته. نوید عبید پاڼه یې پاړه سوی؟ بالکل، بدون له شکه نوید عبید چې کله هم اننګز کوي نو ډېر ښه ښکاري او ډېر اګریسیو لوبه کوي، ډېر سټایلي شاټونه وي، نو نن ترې موږ پوره خوند واخیسته. ډېره زیاته مننه. موږ سوپر فین هم لرو، ویننګ کپتان به سوپر فین ته ډالۍ هم ورکوي. معیوب دی نن دلته موږ سره، د نن ورځې سوپر فین همیشه دوی ملي اتلانو هیوادوالو ته خپل مینه ورکړې ده. د نن ورځې سوپر فین ډېره زیاته مننه. دا وه د نن ورځې سیالۍ چې مس-e-Ainak لوبډلې وکولی شول په خپله بریا سره پای ته ورسوي. سبا ته سپین غر او بندي امیر لوبډله په همدغه رحمت ولي مسرور کرکټ لوبغالي کې بله په زړه پوره سیالۍ لري. له موږ سره پاته شئ، خو شاهدي صاحب په لوبغالي کې دی، ځو هغه ته. ډېره زیاته مننه په پریزنټیشن کې له رحیمي صاحب څخه چې د غور لوبغاړي نوید عبید ورسره څنګ کې لوبډلماشرانو سره ده. نننۍ سیالۍ په تړاو باندې خبرې درلودلې، واقعا بهترینه په زړه پورې سیالۍ وه د mis-e-Ainak او همداشان بوست لوبډلو ترمنځ چې mis-e-Ainak لوبډلې پکې لومړنۍ بریا ترلاسه کړه، بهترین ولوبېدل. خوشبختانه راسره څنګ کې د mis-e-Ainak لوبډلې لوبډلمشر افسر خان زازی شتون لري. زازی صاحب ستړي مه شئ، لومړی خو ډېر زیات درته مبارک وي. ډېر زیات ښه پیل مو واخیسته، واقعا په لومړنۍ سیالۍ کې اگر څه ټاس هم تاسو بایللی و، ټاس ستاسو په ګټې باندې نه و، ډېر زیات ښه ټوټال مو ورکړل. نوید عبید سلیزه په کوم پلان سره مخکې لاړی او تر هغې پورې په هغې پلان کې تر کومه حده کامیاب وای؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ټول نه مخکې د mis-e-Ainak ټولو مینوالو ته مبارکي وایم د بریا. د ټورنمنټ اوله لوبه ډېره مهمه وي چې ویننګ سره سټارټ شي، نو ټاس هم متاسفانه موږ بایللی و، خو زه فل کریډیټ زموږ بیټسمینانو ته ورکوم چې ډېر په زړه پورې بیټینګ یې وکړو، 306 منډې هم جوړې کړې. که څه هم زموږ بالرانو
هغسې بالینګ ونه کړو خو بیا هم خوشحاله یم چې میچ هم وګټه د دغو سیالیو کوربتوب هم البته ستاسو په غاړه دی مس-e-Ainak زون زیاتر لوبغاړي هم در سره شتون لري ستاسو په نظر په نننۍ سیالۍ کې بعضې هغه څه و چې باید په نورو سیالیو کې هغه مثلا حل کړي زیاتره چې سیالۍ ګټل کېږي هغه نیمګړتیاوو ته پام نه کېږي سیالۍ ګټل شوي ستاسو په نظر څه نیمګړتیاوې هم شتون درلود بالکل نیمګړتیاوې زیاتې وې دا اوس ما خپل کوچ سره خبرې وکړې چې که څه هم چې هغه لوبه وګټل شي هغه نیمګړتیاوې پکې ورکېږي خو نه موږ به هغه نیمګړتیاوې منشن کوو هلکان تر څو په دې باندې سوچ وکړي او نورو میچونو کې هغه تکرار نه کړي نو که چېرته موږ وګورو زموږ په بیټینګ کې هغه اخري اورونه چې موږ ته څنګه فینش پکار و هغه ونه شو هغسې موږ تقریبا یو 25 رنزه کم وکړه یو دغه وه او بل زموږ بالینګ ته که چېرته وګورو زموږ بالینګ هغه وکټ په مطابق کنډیشن مطابق زموږ بالرانو هغه شی بالینګ ونه کړو خو زه بیا هم خیر دوی نه ملامتوم ځکه چې ډېر وخت بعد 500 اوریزه لوبې کېږي نو اوله لوبه وه نو انشاءالله امید لرم چې نورو میچونو کې دغه میسټیکس تکرار نه کړي تاسو لوبډلمشر هم وئ او وکټ ساتونکی مې چې ډېر زیات مهم رول لري او لوبډلمشر از وکټ ساتونکی که چېرې لوبډلمشر هم نه وي نو په سیالۍ کې ډېر زیات مهم رول لري آیا په خپل پرفارمنس باندې نن د ښه منډې هم تر سره 15 منډې یو څه تاثیر لري د لوبډلمشري په خپله یو څه پریشر یا څه احساس نه کوي په ټیم کې نه عادي نه پریشر خو نه لري خو چې کله ته لوبډلمشر چې د لوبډلې نو تا باندې ذمهواري نور هم زیاته شي نو زه چې کله هم د کومې لوبډلې لوبډلمشر یم نو بیا پوره ډېر ذمهواري سره لوبه کوم که هغه کیپینګ یا که بیټینګ نو پوره فوکس یم نو چې زه کله هم کپتان شم نو دا زما فوکس نور هم زیاتوي ډېره زیاته مننه په دې هیله چې په راتلونکو سیالیو کې هم یو همداسې بهترینه کرکټ د مس-e-Ainak لوبډلې لوري ووینو مننه کور ودان د مس-e-Ainak لوبډلې لوبډلمشر افسر خان زازا چې واقعا په نننۍ سیالۍ کې ښه ولوبېد 15 منډې تر سره کړه ورسره څنګ کې نوید باید هغه لوبغاړی و چې سلیزه تر سره کړله په نننۍ سیالۍ کې ډېر زیات بهترین ولوبېدل سبا ته به هم ښکلې سیالۍ وي په زړه پورې سیالۍ وي د دوه پیاوړو لوبډلو ترمنځ سپین غر د بند امیر په وړاندې ښکلې سیالۍ ده سبا هم ستاسو درنو حضور ته چې حاضرېږو په 8:30 دقیقې په لویه بخښونکو خدای مو سپارو لوله موبایل شي Out of the ground! بهر ورځيږي دا خو داسې شاټ په ډیپ میډ وکټ باندې شپږیزه ترلاسه کوي کله چېرته اته شپږیزه It's massive. There's some shots which you know are sixes the moment they leave the bat. You just wait. These are stories that the world needs to know. This is in the air. Should be taken. Opportunity granted. Did he have enough time to get himself into a good position?
ډیپ میډ وکټ باندې شپږیزه ترلاسه کوي کله چېرته اته شپږیزه Massive. There's some shots which you know are sixes the moment they leave the bat. You just these are stories that the world needs to know. This is in the air, should be taken. Opportunity granted. Did he have enough time to get himself into a good position? Out of the ground. په ډیپ میډ وکټ باندې شپږیزه ترلاسه کوي کله چېرته اته شپږیزه It's massive. There's some shots which you know are sixes the moment they leave the bat. You just these are stories that the world needs to know. This is in the air, should be taken. Opportunity granted. Did he have enough time to get himself into a good position? Out of the ground. Bahar Musiki. Oh, da khuda se shot. کله چېرته اته شپږیزه It's massive. There's some shots which you know are sixes the moment they leave the bat. You just these are stories that the world needs to know. This is in the air, should be taken. Opportunity granted. Did he have enough time to get himself into a good position? Out of the ground. Bahar Musiki. Oh, da khuda se shot. په ډیپ میډ وکټ باندې شپږیزه ترلاسه کوي کله چېرته اته شپږیزه It's massive. There's some shots which you know are sixes the moment they leave the bat. You just these are stories that the world needs to know. This is in the air, should be taken. Opportunity granted. Did he have enough time to get himself into a good position? Out of the ground. Bahar Musiki. Oh, da khuda se shot. په ډیپ میډ وکټ باندې شپږیزه ترلاسه کوي کله چېرته اته شپږیزه It's massive. There's some shots which you know are sixes the moment they leave the bat. You just